بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خرج الزلة سوجو خبر نجول قتا فايلة حمدنا نغزيد سوم خبر مبسر تقلبو. پاکستانی په بشپړولو خو امارات د مخنیوي ژمنه کوي. اسلامي امارات په کندهار کې اکسن سیم ټول کړي. له بېوزلۍ سربېره به روغتونو زیانمن کړي. ګڼ شمېر افغانان د مرستو غوښتنه کوي. او روسي ځواکونه قزاقستان ته ننوځي. وسم خرغله ز خبرونو بشپړ جزئیات تازه او صحیح منځي. طالبانو په ریګستان ولسوالۍ کې 10 کیلومتره اغزن سیم لري کړی دي. یو سرچینه چې نو غړي نو مخبول شي وايي تیر ورځ د طالبانو پوځي سرحدي ځواکونو د ریګستان ولسوالۍ اړوند پر ډیورن فرضي کرخه د پاکستاني ځواکونو له لوري غزول شوی 10 کیلومتره اغزن سیم له منځه وړی دی. تر دې وړاندې پاکستاني پوځ خبر ورکړی و چې په هر صورت به پر ډیورن فرضي کرخه اغزن سیم غزوي چې د عمل د اغزن سیم لګولو څلور نوي سلنه چارې بشپړې شوې دي. څو ورځې وړاندې د اسلامي امارات د بهرنیو چارو وزارت بیا په یوې اعلامیې کې ویلي و چې پر ډیورن فرضي کرخې د رامنځته شوې ستونزو د حل په موخه اړتیا ده چې د دواړو ودونو مسؤلین خبرې وکړي. ننګرهار کې څلور نیم میاشتنۍ ازموینې پیل شوې دي. د ننګرهار ولایت مرکز جلال آباد ننګرهار عالي لیسې څخه د پوهنې رئیس مفتي حبیب حضرت حقانی له لورې د تودو سیمو په ښوونځیو کې له لومړي څخه تر دولسم ټولګیو د څلور نیم میاشتنۍ ازموینې پیل شوې دي. پوهنې رئیس له زده کوونکو څخه غوښتل چې درس ووایي او د اصولو له مخې ازموینه ورکړي. همداراز ښوونکو ته د شفافیت لارښوونه وکړه. تی پی پی خو ته د چمتووالي کمیسیون خپله لومړنۍ ناسته ترسره کړه. د دغه کمیسیون مشري د رئیس الوزرا مرستیال ملا عبدالغني برادر کوي چې تېره ورځ یې خپله لومړنۍ ناسته کړې ده. په ناسته کې ملا برادر د کمیسیون اړوندو وزارتونو او ادارو ته امر کړی چې د وروستیو ورښتونو له امله د زیانمن شویو خلکو ته بیړنۍ مرستې ورسوي. ملا برادر دغه راز لارښوونه کړې چې په راتلونکو کې دې د طبي پیښو د رامنځته کېدو پر مهال هیوادوالو ته د مرستو رسولو لپاره هم بشپړ چمتووالی ونیول شي. د روغتیا نړیوال سازمان ویلي افغانستان کې د کورونا رابلاتورونو ته وسایل رسولي دي. یا سازمان پر خپل ټویټر لیکلي په ټول افغانستان کې د سختو ژمنویو شرایطو سربیره د دې سازمان ملاتړ لرونکو د کورونا څلوېښت لابراتورونو ضرورت تجهیزات سپارلي دي. د روغتیا نړیوال سازمان ویلي دا لابراتورونه کولی شي چې په ورځ کې نږدې 10,000 کسان د کورونا معاینات وکړي. په دې وروستیو کې روغتیایي ادارو په روغتونونو کې د کورونا ویروس د معاینات او د درملنې لپاره د امکاناتو د کمښت خبر ورکړی دی. د افغانستان د ملي روغتیا وزارت تر اوسه څه نه دي ویلي، خو تر دې وړاندې ویلي وو چې د اومیکرون بڼې د تشخیص لپاره څه نه لري. د سالنګونو سربیره یو شمېر لویې لارې بیرته د ترافیکو پر مخ خلاصې شوې دي. د سالنګونو د ساتنې او تنظیم ریاست وایي چې د سالنګونو لویې لاره د زیاتو ورښتونو له امله د ترافیکو پر مخ تړل شوې چې اوس بیرته خلاصه شوه. د سالنګ په ګډون هغه لوی لارې د ترافیکو پر مخ خلاصې شوې چې د واورې او بارانونو له امله د ترافیکو او لویو وبرلونکو موټرو پر مخ بندې شوې وې. د سالنګونو د څارنې او ساتنې مسؤلین وایي له تېرو دوه ورځو راهیسې د زیاتې واورې د برخ له امله دغه لاره بنده شوې وه چې اوس بیرته د ترافیکو پر مخ خلاصه شوه. پیش از چاشت امروز مسیر شارع را برای ترافیک باز بکنیم، در تمام ساحات نفکی انجام شد و فعلا شهرها برای ترافیک باز است، مشکل وجود نداره. در اکثر ساحات ما بریک پاشی هم کردیم و مشکل متوانستیم که در سه وقت حل بکنیم. د سالنګونو د څارنې او ساتنې مسؤلین له خلکو غواړي چې د دوی سپارښتنې دې په پام کې ونیسي او له هم د لارې پاکوالي چارې روانې دي. و فقط تقاضای ما از تمام دیلیبران و آمدین شهرها همی است که به هدایت مسئولان ما گوش بدن تا اینکه در مسیر ما مشکل ایجاد نشود، چون میدانید که یخبندار هم است در طرف سرک، هنوز هم برف موجود است. مسئولان ما کوشش دارند، ما هم کوشش داریم که سرک تماما از برف از مسیر سرک پاک کنیم. برای فعلا تانستیم که خط عبوری را ایجاد بکنیم.
کندهار، غزنی، بدخشان، بامیان، کابل او یو شمېر نور ولایتونو کې له دوه ورځو راهیسې سخت بارانونه واوره ورېدلې چې خلکو ته مالی او ځاني زیانونه اړولي دي. په همدې حال کې د ټولګټو چارو وزارت وایي بندې شوې لارې اوس د خلکو پر مخ خلاصې شوي دي. په زابل ولایت شارې صفا ولسوالۍ کې د باران اوبو دوه پلچکونه ولي وه چې د زابل ولایت د ټولګټو ریاست سیمې ته په شپه کې رسېدګي کړې ده او هلته یې د شپې دو بجو ته هغه ځایونه سم کړي دي. بلخوا د بامیان ولایت ځایي مسؤلین وایي له تیرو درې ورځو راهیسې تړل شوې لارې پرانیستې او ډاډ یې ورکړی چې ډېر ژر به ټولې لارې پرانیزي. زموږ ماشینري ټوله په کار ده، هغه که شرکت واله دي که خپله د وادي امیر د ریاست ماشینري ده، مکمل لارو باندې مو کار شروع کړی. انشاءالله د بامیان ولس زموږ اطمینان دی چې تر غرمې یا تر مازدیګره پورې به مکمل لارې خلاصې وي، ترافیکو پر مخ خلک به ربط و آمد کوي. د خلکو څخه مو دغه خواهش دی چې په دغو حالاتو کې بغیر د چین باید چیرې سفر ونه کړي، واورې ډېرې دي، دغه تاسې خپله وینې. بدخشان کې بیا د واورو خویدو له امله 15 کسان مړه شوي او د کابل ننګرهار لویه لاره مایپر سیمه کې د غرق خویدو له امله بنده شوې وه. ملګري ملتونه وایي افغانانو سره د مرستو لپاره د تیر کال د پلانونو له مخې 1.5 میلیارد ډالر مرسته راټوله کړې ده. د دې ادارې وایند د دغې مرستې اعلان کړی او ډاډ ورکړی چې بشري ټیمونه یې لا هم په افغانستان کې فعال او خپل فعالیتونه یې د تیر په پرتله لا چټک کړي دي. اسلامي امارات د ملګرو ملتونو له یادې بسپنې هرکلی کړی او وړاندیز یې کړی چې دا مرستې دې د دوی په همغږۍ وویشل شي. ملګرو ملتونو له افغانستان سره د خپلو مرستو په دوام تازه اعلان کړی چې مرسته کوونکو هیوادونو بنسټونو ورسره تر 1.5 میلیارد ډالر بسپنه راټوله کړې ده. د ملګرو ملتونو د سرمنشي ویاند یو خبري کنفرانس ته ویلي چې یادې پیسې د هغو پلانونو پر بنسټ راټولې شوي چې عمومي مشر انټونیو ګوتریش تیر کال د افغانستان لپاره اعلان کړي وو. مرسته کوونکو هیوادونو او ادارو د تیر کال د دوو غوښتنو لپاره 1.5 میلیارد ډالر راټول کړي چې له دې ډلې 1.6 میلیونه ډالر د بیړنۍ مرستې لپاره او 1.25 میلیونه ډالر د بشري مرستو لپاره پلان شوي دي. دغه پلانونه د تیر کال په سپتمبر میاشت کې د عمومي مشر انټونیو ګوتریس لخوا اعلان شوي وو. د ملګرو ملتونو د عمومي مشر ویاند په افغانستان کې د روانو روغتونو په تړاو هم اندېښنه ښودلې او ویلي دي چې د افغانانو وضعیت یې له پخوا زیات ننګولی دی. دوجارک وایي افغانستان کې د هوا په سړېدو سره خپل فعالیتونه چټک کړي او په دې برخه کې پر خپلو کړیو ژمنو ولاړ دي. که څه هم راتلونکو ورځو کې دا نور ورخت او هوا سړېدو اټکل شوی خو زموږ بشري ادارې په چټکۍ کار کوي او هغه ژمنتیا پر ځای کوي چې د خپلو فعالیتونو د چټکولو برخه کې کړې وه. تیر دسمبر میاشت کې زموږ همکارانو په افغانستان کې 2 میلیونه خلکو ته خوراکي، غیر خوراکي، نغدې پیسې او د ژمي توکي رسولي دي او دا لړۍ لا هم په ډیرو برخو کې روانه ده. اسلامي امارات د نړیوالې ټولنې په ځانګړي ډول د ملګرو ملتونو لخوا د شویو مرستو مننه کړې او ټینګار یې کړی چې د افغانستان خلک دا ډول مرستو ته لا ډېره اړتیا لري. په همدې حال کې اسلامي امارات له ملګرو ملتونو غوښتي چې د بشري مرستو د لا اغېزمنتیا لپاره دغه مرستې د دوی په همغږۍ پر اړمنو کورنۍ وویشي. این کمک ها باید با هماهنګي با دولت افغانستان و با استفاده از امکانات دولتي به مردم افغانستان برسد تا مؤثریت و افادیت بیشتری داشته باشد و نتایج آن برای همه ملموس بوده باشد. ملګری ملتونه او نړیواله ټولنه داسې مهال افغانستان سره د بشري مرستو لړۍ جاری ساتلی چې دلته واکمن حکومت لا هم په رسمیت نه دی پیژندل شوی او د نړیوالو لخوا وضع شوي بندیزونو ته افغانانو ورځنی ژوند سخت کړی دی. اسلامي امارات وایي ګاونډیانو سره ښې اړیکې غواړي خو د پولو او ځمکنۍ بشپړتیا په اړه بې تفاوته نه شي پاتې کېدی. ملي دفاع وزارت خبر داړی ورکړی چې هیڅ ګاونډي هېواد ته به د افغان خاورې لاندې کولو او تیري چې سفر نه کړي. په همدې حال کې د افغانستان د بهرنیو چارو وزارت ویلي هڅه کوي دا مسایل د ډیپلوماټیکو لارو څخه حل کړي. پاکستانی ځواکونو سره پر ډیورنډ فرضي کرښه او ایران او ترکمنستان سره د سرحدونو پر سر د افغان او یا د هیوادونو د پولیساتو ځواکونو ترمنځ له شخړو وروسته د افغانستان ملي دفاع وزارت وایي د سرحدونو په تړاو بې تفاوته نه شي پاتې کېدی او هیچ چا ته به پر افغانستان د تیری اجازه ورنه کړي. خب رهبری وزارت دفاع، وزارت دفاع ملی امارت اسلامی افغانستان نه تنها در رابطه با سرحدات بلکه
در قبال مردم خود، مملکت خود، خاک خود، تمامیت ارضی خود، در زمین سرحدات خود هیچگاه بی تفاوت نیست و بی تفاوت برده نمیتونه. اگر هر کسی، هر کشوری بالاخره اگر خاص تجاوز داشته باشن، دست تجاوز قطع میشه و اجازه تجاوز داده نمیشه. بی تفاوت نیست، ما آماده دفاع هستیم. در بهرنی چهار وزارت په وینا پانه کې بیا ترکمنستان سره د پولی پر سر شخړه رد شوه. هغه څه چې ترکمنستان هم ویلي چې افغانستان سره ښې اړیکې لري او د خپلو پوله ساتو ځواکونو او طالبانو ترمنځ شخړه ردی. خو بهرنیو چارو وزارت وایي پاکستان سره پر ډیورنډ کرخه شخړه د ډیپلوماتیکو لارو حل کوي. په دې وروستیو کې د افغانستان او پاکستان ترمنځ د ډیورنډ کرخې په ځینو برخو کې داسې پیښې شوي دي چې اړتیاوې راټوکولې تر څو د دواړو هیوادونو مسؤلین د ستونزو د هواري په باب خبرې وکړي. د افغانستان اسلامي امارت چې د تفاهم او د خبرو اترو له لارې د ستونزو پر هواري او ښه ګاونډیتوب باور لري، پاکستاني لوري سره به د ډیپلوماتیکو چینلونو له لارې په دې اړه خبرې اترې وکړي. په همدې حال کې کارپوهان وایي افغانستان له یو حساس پړاو تیریدونکی دی او خله چې ګاونډیانو سره شخړې او جګړې د خبرو اترو له لارې هوارې شي. د افغانستان او پاکستان ترمنځ په خوا نه د ډیورنډ کرخې په سر ستونزې موجوده وې. کله ناکله د ایران حکومت هم خپل سرتیری د افغانستان خاورې ته را وړاندې کړي دي او د ایران سره هم جنجالونه جوړ شوي دي. خو زه فکر کوم چې دغه د پولې مسله یو ډېر حساسه مسله ده او افغانستان په یو ډېر حساس پړاو کې قرار لري، نو فکر کوم د دې وخت نه دی چې موږ دغسې مسایلو ته اوس لمن ووهو. دغه مسایل باید د ډیپلوماتیک لار نه حل شي، نه د جنگ او خشونت له لارې. په ټولنیزو رسنیو کې داسې ویډیوګانې او راپورونه لاس په لاس کیږي چې ښایي ایران، پاکستان او ترکمنستان پوله ساتي ځواکونه له خپلې جغرافیې د افغانستان خاورې ته راوړي چې افغان پوله ساتو ځواکونه د مخنیوي لپاره د خپل هیواد دفاع کړی ده او تیری ته یې تند غبرګون ښودلی دی. بهرنیو چارو وزارت وایي د رسمیت پیژندلو لپاره ټول شرایط پوره شوي او تمه لري چې نوی حکومت په رسمیت وپیژندل شي. د بهرنیو چارو وزارت سیاسي مرستیال شرما بتباس ستانکزی وایي چې په دې تړاو له امریکا او اروپایي هیوادونو سره بحثونه پای ته نه دي رسیدلي او له څو میاشتو راهیسې خبرې روانې دي. عباس ستانکزی همداراز وایي له پاکستاني لوري سره د ډیورنډ کرخې پر سر هیڅ ډول خبرې نه دي شوي او په دې اړه خبرې کول یوازې د ملت صلاحیت دی. د بهرنیو چارو وزارت سیاسي مرستیال شیر محمد عباس ستانکزی پکتیا کې د یوې غونډې څنډه کې وویل چې امارت د نړیوال مشروعیت لپاره ټول شرایط پوره کړي او هیله لري چې هیوادونه به یې په رسمیت وپیژني. عباس ستانکزی د بهرنیو ځواکونو نه موجودیت، ډاډمن امنیت، د قانون تطبیق او پر ټولو پولو کنټرول د رسمیت پیژندلو عمده شرایط بولي. رسمیت پیژندنې کوم شرایط چې دغه ټول پوره شوي دي، مطلب دا دی چې افغانستان آزاد دی، خارجي عسکر نشته او په افغانستان کې امن قائم دی او نوی اسلامي نظام په وطن کې حاکم دی، قانون پلی دی په افغانستان کې، د افغانستان سرحدات کنټرول دي او دا د رسمیت پیژندلو عمده او غټ ټکی. عباس ستانکزی همدار ازوایی چې له امریکا او ناټو غړو هیوادونو سره یې لا بحثونه نه دي ورستې شوي او له څو میاشتو راهیسې ورسره خبرې روانې دي. بعضې ستونزې لرو چې هغه البته د غرب سره او د امریکا او د ناټو ملکونو سره دي، په کې موږ له دوی سره په خبرو باندې بوخت یو. تاسو به شاید د دې چې موږ تقریبا په دې دوو دریو میاشتو کې څو ځلې ملاقاتونو مجلسونه دوی سره په بهر ملکونو کې درلودې. موږ امیدوار دی چې اوس وضع او حالات ښه شوي دي چې په نږدې راتلونکي کې دغه د رسمیت پیژندنې مشکل هم حل شي. د بهرنیو چارو وزارت سیاسي مرستیال وایي چې له پاکستان سره د ډیورنډ کرخي او اغزن تار په اړه هیڅ ډول خبرې نه دي شوي او په دې اړه حکومتونه خبرې نشي کولای او دا صلاحیت یوازې له ملت سره دی. د افغانستان اسلامي امارت به د ډیورنډ کرخې موضوع چې ده یا د اغزن سیم تار چې ده، دا د ټول ملت موضوع ده، دا د حکومتونو هغه نه ده، دا به ملت ته سپارو چې ملت به د باره کې څه تصمیم نیسي او څه به په دغه کې کوي، انشاءالله دغه مطابق به کار کوي. هاخوا د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت ویلي چې د اغزن تار د لګولو پر وړاندې یو شمیر سیمو کې رامنځته شوې ستونزې به له امارت سره له ډیپلوماتیکو لارو هوارې کړي. حکمت نیازی، شمشاد نیوز، پکتیا.
په دې روسي کې د افغانستان د روان وضعیت او د افغانانو هغه کډوال چې امریکا له افغانستان څخه ویسه لاک تک په کمپونو کې ژوند کوي د امریکا د جمهور غوښتونکو سناتورانو او مشرانو پر جو بایدن باندې وکړي چې د دغه کسانو د سرنوشت په تړه باندې د تر اوسه کوم تصمیم نه نیولې. دا چې د امریکا موخه څه دی ولې افغانان له افغانستان څخه ویسل په کوم حالت کې له دغه ځای څخه وتل پر همدغه موضوع تر سره سټډیو کې د سیاسي چارشنونکو خغلې احمد ولی بسم الله سلامونه بسم الله سپرم شپې خیر خپل بس سلام تاسو ته او تاسو قدرمنو لیدونکو علیکم سلام بسم الله بس لدې په لوي چې د امریکا جمهور غوښتونکو سناتورانو پر جو بایدن باندې وکړه کړی دا سمره دغه نیمه کې پر جو بایدن باندې پر ځای کېدل شي خا موږ اوس بحث د دې ځای نه شروع کوو چې کله دوی ملامتي په جو بایدن باندې هغه کې چې د جو بایدن اصلي ټول مشکل په د جو بایدن تصامیم وو ځکه چې دوی کوم د نظامی افغانستان چې راووتل نظامی د امریکا نظامیان نو مشکل دې ځای نه شروع کیږي اصل مشکل دې ځای نه شروع کیږي سمه چې دا ګډوډي او دا بې نظمي د دوی په دغه ایواکویشن یا کسان چې وستل په دې کې وو مګر اصلا امریکا په د شل کلو کې دلته مقاومت سره مخ شوی دي او د ماته خوړلې دي هم دې ماته په خاطر د چ ماته راپورټ سي او د داسې ځکه چې په د شل کلو مقاومت سره مخ شو او دوی د مجبوریت لمخه دوی سوله ته مخه کړه چې ځکه د لکه په خوانې شورویانو باندې د افغانستان ونوزي ځکه دته یو په اصطلاح بی عزتی جوړ نسی د ل خاطر د امریکایان وغوښتل چې دا سوله ته مخه کی او سوله پروسه للارې مختلار چې بل اخر په اواخرو کې دوی نه ګډوډ شو او ادارې له لحاظ داسې ګډوډي رامسته شو چې اوس په الحال د اوسنۍ افغانان هم چې افغانستان راوتل دي د سیستم سره مخ شوی دي نو دوی امریکا ځکه امریکا یو ځانته یو هویت وای یو ارزښت وای چې مونږ د بشر حقوق مراتو مونږ دیموکراسي دنیا ته حمل کوو مونږ د دنیا ځان د دنیا نماینده بولی ځان په دې معنی چې مونږ دنیا ته سولې راوړو نو ځکه چې دوی ارزښتونه خراب نسی ځکه چې اصلا خو دیموکراسي نظام اصلا اوسنۍ نظم بین المللي نظم بشري حقوقونه دا یو وسیله دی د امریکا اشغال لپاره دا یو وسیله دی د امریکا استعمار لپاره دا یو وسیله دی امریکا چې دنیا ته لاس واچوي دنیا ته ځان ورسوي خپل ګټه تضمین کی دا حقوق بشر دا مسائل دا د بین المللي نظم او دا دوی ته یو وسیله دی نو د دې په خاطر چې دا وسایل چې اوس دوی لري اوس د پامه غورځول شوی دی دوی چې نوم بد نسی اوس په فرد باندې وکړي یعنی په بایدن باندې حالان چې دا پروسه د بایدن نه ده شروع د شل کال دی چې دا پروسه شروع ده او په افغانستان بد حالات روانه ده نو د لخاطر د نیوکی چې تر سوچ د دوی ارزښتونه خوندې پاتې سي او دا نیوکی ملامتیا ټول په یو فرد باندې تمرکز سي حالان چې دا فرد هم دا کار کوي ځکه د همدا بایدن هم د همدا دیموکراسي او دا ارزښتونه تولید دي نو دا مشتبه کړی دي او په عمومي د نظم او ارزښتونه چې دوی خپل جنجالونه او فساد په خپل ذات کې لري د امریکا د ماته اوس چې په جو بایدن باندې دغه نیوکی کیږي څومره د دې خپل سبب شیدل چې په کوردن حالت په امریکا کې کوم مسایل چې د افغانستان سره باندې شریکېدل هغه کې همغږي موجوده نه ولا کچې امریکا کې د افغانستان د روان وضعیت سره باندې همغږي موجوده اوس په امریکا ماته نه خړه کوم پلانونه چې دوی په نظر کې نیولې د پلانونو پر اساس باندې په امریکا وتیل و خو اصلا دا مونږ اوس امریکا د خپل هیواد او د اوسنۍ حالات مونږ مسؤل نه بولو د مونږ دوی د مونږ مسؤلین نه دي دوی د مونږ دښمنان دي او دوی د اول نه تر اخر پورې د خپل ګټو لپاره راغلي وو د بوش نه شروع بیا وروسته اوباما او وروسته ډونالد ټرمپ او پسې بایدن د مسلسل دلته په شل کال چې په افغانستان کې تیر کړل مونږ کوم حالات په مونږ راوړی وو د ټول ناوړی وو ټول فساد وو او ټول افغانستان په ضرر کې وو په تاوان کې وو نو دله خاطر دوی دلته ماته وخوړل د مجبور شو چې راووځي د افغانستان نه او دلته مونږ اوس فلحال چې دوی ماته خوړلې دي دوی درې تاوانونه مثلا په منطقه کې په افغانستان کې په ټول دنیا کې د دوی هویت ته صدمه رسیدلې دي نو دوی مجبورن چې یو کار وکړي چې بیرته خپل حیثیت ترمیم کړي دویم د دوی متحدین چې اروپا مثلا نور هیوادونه اوس په امریکا باندې باور نه لري ځکه د افغانستان قضیه دوی خپل امتیان دوی ته ورکړ چې دوی سره ماته متحد نه وو خپل ګډ په خاطر او دریم امدا ګډوډي چې په افغانستان کې رامنځته شوی دي امدا په خپل د نن امریکا کې ګډوډي رامنځته کړې دي اول ته بی اتفاقی
په اصطلاح کرایسیس یا بحرانونه دي. ځکه اوس تاسو وګورئ په همدېش په ورځو کې یو هغه شوی و څېړنې شوی و چې تقریبا د ټرمپ په وخت کې کوم په کپیټال باندې کوم حمله چې شوی و 50% خپل امریکایان په ډیموکراسي باندې بې باور دي. اوس دوی د په تشویش کې دي چې اوس خو مونږ ماته خوړلې دي مونږ حیثیت خراب شوی دي. اوس د دوی ارزښتونه اوس سوال لاندې دي. اوس دوی په تشویش کې دي چې څنګه دوی خپل ارزښتونه وساتي چې راتلونکي دوی په دنیا چارو کې لاسونه وکړي. بل د حیثیت خبره تاسو کولې چې امریکا خپل حیثیت له سر کړی دی او په دې لټه کې دی چې خپل د حیثیت به تر لاسه کړي. ممکن دا شونې ده چې امریکا هغه باور چې په نړیواله کچه د نورو اروپایي او غربي هیوادونو منځ کې خپل د باور له سر کړی دی بیرته دغه باور په ډېر اسان توګه تر لاسه کړي. څنګه کولی شي دغه باور تر لاسه کړي؟ خو اوس فلحال په عمومي کچه دوی ته ډېر سخت دي ځکه کوم مصرفونه او چې عراق افغانستان کې کوم جګړې چې روان وو کوم فساد چې دلته افغانستان کې وسو او کوم ارزښتونه چې دوی باندې شعار ورکول افغانستان کې دلته دوی تیر کړل په اصطلاح دوی دلته راغلي وو چې ملت سازي وکړي دولت سازي وکړي باسازي وکړي حقوق بشر په نامه او دیموکراسي په نامه تعلیم په نامه تحصیل په نامه مګر په نهایت کې نتایج اوس تاسو وګورئ چې کوم حالت ته رسیدلی دي. دا یو خبره. دویم خبره په عراق کې همدغه سي دغه جګړې ته مقاومت سره مخ شو او التم کاری ورنکه. نو د پی اساس په عمومي هم د اقتصادي لحاظ هم د نظامي لحاظ هم د سیاسي او ارزښتي لحاظ خپل هویت لاسته ورکړی دي او اوس هڅه کوي چې ځان وساتي مګر دې ته دینه ورسته ډیر مشکل وي ځکه نه یوازې په افغانستان کې چې مقاومت راپورته شو نه یوازې په ټول اسلامي نړۍ کې دوی په مقابل مقاومتونه روان دي دوی مقابل ارزښتونه دلته ارزښت نه لري نه یوازې په اسلامي وادو کې دلته دوی ارزښتونه اوس اعتماد نه لري خلک په دې باندې اته په خپل امریکا او اروپا کې تاسو وګورئ به باور شوی دي او دوی خپل بحرانونه سره مخ دي اته خپل استونزه او مشکلات دوی نشي حلولای اوس کورونا بحران تاسو وګورئ دوی ټول ورخه کړی دي نو دوی په دې معنی چې دوی سیستم د دې نظام ځکه یو بشري نظام ده یو بشري سیستم ده او دوی دین ورسته کار نه ورکی او بشر بحران سره مخ کوي لکه دغه اقليمي مسله تاسو وګورئ در زاوینه چې ورته وګورئ بحران سره مخ دي او کوم قوت چې مخ کې درلود اوس هغه له لاسه ورکړي او ډیر سخت دي ورته چې بیرته خپل وضعیت یعنی افول ته مخامخ دي یو مات یو غټه مات هم د افغانستان مسله ورته بل اوس لکه څنګه چې تاسو ورته اشاره درلوده امریکا په کوردن خپل له غنو مشکلات او سن سره لاسه وګړي باندې بل خو د افغان کډوالو مسله د چلته په کمبونی کې پراته دي د سلور ډیر میاست او شو چلته پراته دي تر اوسه پر دوی د سرنوش په تړاو باندې هیڅ کوم تصمیم نه دی نیولې په دغه برخه کې پر بایدن باندې وکړ شوې ده چې تر اوسه پورې دغه برخه رسیدګی نه کړې ممکن دا چې د افغان کډوال ته د امریکا له لوري رسیدګی وسی په داسې حال کې چې خپل امریکا له ډیر سن سره مخته سره لدې چې دوی د بشر حقوق ادعای کوي مګر دوی ته مهم نه ده دوی بشر حقوق یوازې دوی ته وسیله ده اوس په حال هم چې دوی افغانان ته سره دومره مرسته کوي چې دوی امریکا ته بیا یو نور هوادو ته د دغه داخلي فشارونه په بایدن باندې یعنی د بشر حقوق په نامه د عام خلک امریکا په دولت باندې به اعتماد سوي دي به باور سوي دي چې تاسو لاړې افغانستان ته تاسو عراق ته لاړې تاسو دومره بشر حقوق ضد کارونه موکا او د دوی فشارونه له امله دوی د سمبولیک کارونه کوي مګر بیا هم تاسو ګورئ چې دوی دومره مشکل سره مخ دي او د حل لار نه دي چې افغانان او مسلمانان په دوی باندې اعتماد وکړي او الته لار شي چې دوی خپل سرنوشت یا ژوند الته شروع کړي او د بيدامه پیدا کوي ځکه دوی یوازې خپل خلک استونز نشي حلولای څنګه دغه کډوال او دغه مسلمانان چې اخوا ته دوی مشکل حل کوي نو حل لار دا ده چې دوی هم دلته پاتې شي او ورور هم دلته ان شاء الله مون په خپل یو بل باندې باور وکړو او په دوی باندې اعتماد هر څومره چې وسی هغه مره توان لري لکه تاسو وګورئ شل کالو کې په دوی باندې اعتماد وو او نتایج چی شي وو د استخباراتي جنگونو د ترورونو د ورس کې هفته کې څومره کسان وژل کېدل او دغه جمهوریت او ارزښتونو فساد کوم چې روان و رشوت او نور تاسو او هغه حالت نه اوس خدي هغه ټول مشکل او مشکلات حل دي یوازې اقتصادي مشکلات دي چې هغه قشر چې اوس اقتصادي مشکلات لري دوی مخکې په ماغه وخت کې ممدا کسم دغه سم مشکلات درلود یوازې هغه قشر چې په حکومت او دولت په قرارداد دوی باندې ارتباط درلود دوی بلند منزلونه او دوی تجارتونه دوی ته تاوان ورسېدل مګر هم خلک مخکې هم دغه حالت او اوس هم دغه حالت کوم بدلون نه درغلي او اوس په حال د مخکنه ډیر خدي ځکه چې هغه مخکنه استخباراتي حالت نه بلې بس مسب د امریکا مقاومت څه کده لکه چې رښتیا د افغان کډوالو د ژوند د خوندیتوب مسله دوی لپاره ډیر زیات مهمه کده اوس ولې په پروا
کینیدی ولی وست دوی د سرنوشت معلومول په برخه کې هڅه کوي الدا چې دوی ویل دیش می ډیر کسان په افغانستان کې بچی دي وست دوی د دې جوګنې د کسان چلته په کمپون کې پراتی دوی سرنوشت معلوم کې ممکن د کوم کسان چلته پاتې شوی دي دوی د وستل په تړاو باندې دوی اقدام کړی خو تاسو وګورئ مونږ او تاسو مسلمانان مونږ یو بل احساس لرو دوی یو بل احساس دوی قضیه قضایا د ګټه او توان په سترګه ګوري مونږ او تاسو اسلامي ارزښت یعنی سترګه ورته ګورو دوی هر قضیه ته هر سیاسي قضیه ته په دې په سترګه ګوري چې په دې کې د مونږ څه ګټه دي اوس په دې مسله کې چې دوی ته ګټه ورسیږي ورته رسیدګي کوي یعنی یو ګټه دوی ته سیاسي ګټه ده چې د پراتونکو انتخاباتو باندې دوی د کمپاین انتخاباتونو وګټي او عامه افکار ترلاسه کړي ځکه دوی کې داسې سمبولیک کارونه وکړي مګر دوی چې پوښي دوی په ګټه نه دي چې میلیونونه انسانانه موزل سي دوی ته مهم نه ده او دوی ته اصلا په دې شهر په کیسه کې نه ده چې دوی سرنوشت څنګه کوي اصلا دوی انساني ارزښت ادعای کوي مګر دوی احساس نه لري خالي د ګټه او توان په سترګه ورته ګوري کوم قضیه کې دوی ته ګټه ښکاره سي هغه ورته رسیدګي کوي د خپل ګټ په خاطر او دا مثلا هم دغه حیثیت ورته لري کله دوی په ګټه وو رسیدګي به ورته وکړي که دوی په ګټه نه وو نه کوي اوس په حال دوی ته کوم ګټه نه لري چې د افغانانو ته ورسیدي یا نور کډوالو ته چې افغانستان ته بهر تللې دوی ته رسیدګي وکړي نو دوی ته کوم ګټه نه لري خالي هغه تبلیغاتي ګټه دوی نه استفاده کوي د خپل هویت په خاطر نور زکه دوی د شهر پاکستان کې نه دی او رسېږي ورته مستقبل یعنی دلته موږ مسله بیرته بیا راځي د لشي چې امریکا په افغانستان کې ماته خړل ده د خپل ماته پټولو لپاره دغه پروسه شروع کړله چې اوس نیمګړی پاتې شه ده ناکام دی پکې او بالکل ام داغه مسله ده اوس هم فل حال په دې اخر کې کوم ګډوډي دوی نه وسو د دوی پلان برخلاف نه دوی تمه درلود چې په داسې وضعیت کې راوځي چې دوی عزت خو دی پاتې سي مګر فل حال دوی هویت صدمه رسیدلی او په هر طریق چې وسوي هر کار چې کوي ټول تمرکز او توجه یې پام دادي چې دوی بیرته خپل هویت او ترلاسه کړي او دین ورستم د اسلامي اماراتم باید متوجي وسی چې دوی د اندی ارزښت په وسایل چې دوی ته وسیله دي هدف نه دي یعنی همدا حقوق بشر همدا بشري مرستي همدا سازمان ملل همدا د ښځو حقوق همدا ارزښتونه دي چې دوی بیا غواړي چې د خپل استخباراتي نفوذ د طبيعه روجواندي کی او د سیمه کې بیرته خپل نفوذ وساتي او د له خاطر همدې په نامه بیرته راځي حالان چې بیا دوی ته وایي چې دوی یو وسیله دي د دوی سیاسي استخباراتي او اقتصادي نفوذ لپاره چې دلته ځان ځای په ځای کې لکه په شل کالو کې نو په شل تیر شلو کالو کې چې دوی ګټه افغانستان ته نه درسي او په دې اخري نهایت کې موږ په دې داسې وضعیت کې نو څنګه بیا ته مکیږي چې همدا شعارو لاندې دوی بیرته راشي او دلته جنجال جوړ نه کی او دلته ماغه ترور او همدغه کسي چې مخکې روان وو بیا شروع نسی نو دلته خاطر دوی ته اعتماد پکار نه دي او یو بل باندې اعتماد باور وکړو دا به خو وینځ که چېر امریکا بس د بشر دوستی او د بشري نورین خبرې کوي چې ګوکه د بشر ژوند دوی لپاره مهم کېدل شي وسل تخپل د کوم کډوال چې امریکا کې کمپونی کې سي دوی وضعیت سره باندې فکر وکړو سبرل تخپل امریکا د بشري حقوق تر پخو لاندې کړی دي خو دا خو ما مخکې وضاحت ما تاسو ته وویل چې دوی کوم ارزښتونه چې اوس د نن امریکا کې دی یوازې افغانان نه دي حتی دوی په خپل خلک خپل امریکایان ما چیرته 2013 کې یو سفر درلود امریکا ته تقریبا 30 میلیون خپل امریکایان فقر کرخ لاندې ژوند کول او دوی په خپل د سیستونز لري چې دوی خپل مشکلات نشي لولای او خلک په سرک ژوند کوي یعنی دوی چې خپل خلک ژوند تامینولای نشي او دا کپټالیستي سیستم دی یو قشر دی چې میلیونر بلیونر دی او بل قشر چې 30 میلیون فقر لاندې دی نو څنګه مونږ تمه وکړو چې دغه کوم کسان چې هلته کوم کډوال چې افغانستان ته هلته تللی دي نو دوی ته به زمینه د ژوند زمینه برابره کړي دا به هیڅ کله تمه نه کیږي دوی نه او که کیم بیا هم تکرارو دا به سمبولیک وي دا به تبلیغاتي وي دا به د دوی خپل د ارزښتونو د هویت ترلاسه کولو لپاره دي بل که څه هم امریکا د افغانستان سره باندې هر کله د کوم بولس مشران چې دوی بدل شوی دي بیا بیرته نور کسان ځای ناسي سي دي دوی د افغانستان سره باندې غلط تصمیم او پریکړې نیولې دي څنګه اوس په دغه روسي حالت کې چې د افغانستان وضعیت سره مخامخ دی د امریکا د ریز معلومول شي د امریکا د ریز افغانستان سره باندې څنګه کېدل شي خبیام اوس دوی خو نهادونه دي مثلا الټا فرد فردی تصمیم یعنی ډیر د فورن پالیسی یا خارجي سیاست امریکا چې لري دوی د نهادونه تصمیم او مفکرین تصمیم نیسي چې څنګه د خپل پالیسی بدل کړي اوس په حال
کوم افغانستان دلته چې ماته اوسو دا یو جمعي تصمیم د امریکا و، یعنی د یو فرد تصمیم نه و. مخکې د ترامپ د وخت نه د اوباما د وخت نه چې دغه سولې پروسې اوازې شروع شو، د خوانه دوی احساس کړل چې موږ افغانستان کې ماتې خورو. نو د هغې نه وروسته اوباما نه وروسته دغه ترامپ او ترامپ نه وروسته بایدن، سره له دې چې دوی خپل ترمنځ اختلافات درلود، مګر په دې قضیه کې چې د افغانستان راووځي ځکه چې دوی دلته ماتې خوړلې دي، نو په دې کې توافق نظر د ټول امریکا و. نو ځکه دوی خپل پالیسي بدله کړل چې موږ افغانستان د فورن پالیسي د مبارزه علیه تروریزم په نامه دوی خارجی سیاست کې اولنۍ کرښه و. یعنی په شل کالو کې د ټول خپل متحدینو دنیا سره متحد کړل چې یا تاسو مونږ سره یا به ترستان سره وي. نو معنی دا و چې د دې خارجی سیاست همدا فرضي تخمن مبارزه علیه تروریزم، نو په دې په نامه دوی خپل مبارزه شروع کړل او جنگ اشغال دلته شروع کړ او بالاخره متوجه شو چې مونږ بریا نه لرو او ماته سره مخ یو. نو بیرته د ترامپ په وخت کې او د بایدن په وخت کې دغه بایدن کوم بیانیه د کامیابۍ وروسته چې کوم اعلامیه ورکړه، په هغه کې وویل چې مونږ اوس خارجي سیاست د دوی بدل شو. یعنی افغانستان د اول سیاست خارجي سیاست نه دویم ته شو. اول سیاست دوی د چین سره مبارزه، د چین سره یعنی انډیو پاسیفیک مسله او تایوان مسله او چین سره مبارزه، د دوی خارجي سیاست په دې اول یعنی اولویت ورته ورکړه او وروسته افغانستان کې بیا ورته اوس منځوي شو. یعنی خارجي سیاست کې دومره ورته اهمیت نه ورکي اوس افغانستان ته. ډېر زیاته مننه ژوندی سي بسم الله سردش بسره. تاسو ته مننه ډېره. نه خیر سي. اوس هم د ما تر دې وروسته خبرونه دوام. خراغلز خبرونه دوام ته. اسلامي اماراتوي بهر ته وړل شوی پوځي الوتکې به ډېر ژر افغانستان ته راوړل شي. پوځي مسؤلین وایي له تېر نظام نه ورته یو اتیا پوځي الوتکې ویجاړې حالت کې پاتې وي چې له ډلې یو شمېر بیرته راغول شوی دی. د مسؤلینو په خبره د ټولو پوځي الوتکې شمېر 1024 چې له ډلې درې اتیا الوتکې بهر ته وړل شوي، خو وایي هڅه کوي چې ډېر ژر افغانستان ته راوړي. وقت د اسلامي امارات له رسېدو وړاندې افغانستان ټوټال د پوځي الوتکو شمېر 1024 ته رسېده. خو د تیر جمهوري نظام له سقوط وروسته اسلامي امارات ته یو اتیا الوتکې پاتې وي چې ټولې تخریب شوې وي. اوس مسؤلین وایي له دغه شمېر الوتکو یو څلوېښت بیرته ترمیم کړي او اوس د استفادې وړ دي. د نظامي او ملکي هوایي ډګرونو مشر وایي زیاتره پوځي الوتکې په یوه او بله بهانه د تیر نظام مسؤلینو بهرنیو هیوادونو ته وړي او لا هم بیرته نه دي راوړل شوي. تاجکستان او پاکستان جنی متدار به امارات جنی تر امریکا پورې ډیرې تر امریکا پورې سوال سي دي د ترمیم په پادمه هغه ترمیم د دوه او وایډګون چې ولاري د دوه هوا انځدي گاونډیان ته هغه کسان یو لري چې هغه د وطن د ځان د خپل شخصي حق باندې دا شخصي حق نه ده. د حکیمی په خبره د پوزي الوتکو د ترمیم لپاره په کور دننه جوړ شوی ورکشاپونه دي ظرفیت لري شي الوتکې لسره ترمیم کړي. ان شاء الله تر دا ظرفیت موږ ورکشاپونه کې ستاسو دغه زیات هم ترمیم لري چې پروژه ته ډیر دي او موږ انجینران په ډیر اخلاص باندې کار کوي او همدارس پیلوټان موږ ان شاء الله باور لرو چې دغه پات به موږ ټول ورغبر سی او هغه چې هیواد څخه ستر سوي دغه به ان شاء الله راته استرداد. مسؤلین وایي اسلامي امارات د تیر نظام له روزل شوی پیلوټان او تخنیکی انجینرانو استفاده کوي او لا هڅه کوي چې دا برخه پیوړی کړي. دا د افغانستان پیلوټان دا دیني سي دي ګوند د تنظیم او د جاو د اداري او د بل چا مربوط هم دار د انجینران او بل خبر باید زواج ځه کوم ستر وسه پوری مر دا سي پرونی چولا کې ویل په کندار کې د خر خبر کې سویدا طالبانو ال بزولي اسلامي مارتوس پر پیلوټان نه دی روزلي. دا هغه پیلوټان دي دا به هغه تخنیکی ستونزې په تیارو کې راځي دا ټول د کار استر سوي وي. په ټولنیز رسنیو کې تازه یو ویډیو خپره شوی چې په کې ښکاری یو پوځي الوتکل پورته کېدو وروسته په سیلاب کې راغورځېدلې. کابل کې د افغان پیلوټانو یو مسول د یادې پیخي په اړه داسې وایي واقعیا هو په همدا شکل سوي ده چې تیاری لبینه تللې ده او یو پیلوټ هم یو ستی زخمی ده بل ښه ده. دا تیاره څرخه کې ام ډي وړکی تیاره ده چې په ناسته کې پیلوټانو د اوسه اشتباه له امله یا تخنیکي عریضې سره دغه سي او څه واقع سره مخامخ سوي دي او دوی دواړه ښه دي صحت دي خو بس تیاره له بینه تللې ده. د معلوماتو له مخې یوازې پوځي الوتکې نه دي چې ډېره برخه یې تخریب شوې ده، بلکې د پیلوټانو د روزنې په موخه جوړ شوی د 15 میلیون افغانیو په ارزښت میناتور هم اوس مهال تخریب او ترمیم ته اړتیا لري.
ملي دفاع وزارت وایي د وسلوال پوز جوړېدو چارې په بشپړېدو دي او ډېر ژر به افغانستان یو خپلواک او مجهز پوز ولري. دا وزارت وایي د تجهیزاتو له پلوه په بشپړه توګه سنبال دي او کولی شي د هیواد له هوایي او ځمکني اړین دفاع وکړي. پورته مهال کورنۍ چارو وزارت د پولیسو له تنظیم او بیا جوړښت خبر ورکوي چې په وینا یې ډېر ژر به په ځانګړي یونیفورم ملبس شي. له تیرو څلور نیمو میاشتو راهیسې ملي دفاع وزارت د وسلوال پوز پر جوړښت کار پیل کړی او ټولې قولي اردوګانې یې فعالې کړي چې پکې سرتیرو ته پوځي او فکري زده کړې ورکول کیږي. ملي دفاع وزارت وایي د وسلوال پوز د جوړېدو چارې 80% بشپړې شوې دي او په لنډه موده کې به افغانان یو مجهز او خپلواک اردو ولري چې له هیواده به ساتنه کوي. مثلا ثبت راجستر او مثلا توظیف در بخش های سرحدی و جاهای دیگری که نیاز هست تقریبا رو به نهایی شدن است. 80% کارا پیش رفتگی است و انشاءالله ما مردم افغانستان کشور ما شاهد داشتن یک اردوی مجهز و منظم و مستقل خواهد بودیم. پخوانی نظامی توریالای زازای وایی چی اسلامی امارت باید داسی پوز جور کردی چې د هیواد له ځمکنۍ بشپړتیا دفاع وکړي او له ملي ځواکونو جوړ وي. طالبان ته پکار ده چې یو ځواکمنه قوي ملي اردو جوړه کړي تر څو وکولی شي د دې هیواد د حدودي اربینا او د هیواد د استقلالیت نه دفاع وکړي. دا باید په ملي ځواکونو باندې ولاړه اردو وي. ملي دفاع وزارت وایي د تجهیزاتو له پلوه په ځان بسیا دي او کولی شي چې پشته امکاناتو د هیواد له هوایي او ځمکني حریمه دفاع وکړي. به حد کافی تجهیزات و وسایل و وسایل نظامی داریم که بتانیم از تمامیت ارضی خود و از سرحدات خود، از خاک خود، از حریم هوایی و زمینی خود دفاع بکنیم. په ورته محل کورنۍ چارو وزارت پولیس ته د تعلیم او تربیه د لړۍ د پیل خبر ورکوي او زیاتوي چې ډیر ژر به د افغانستان ټول پولیس ځانګړی یونیفورم ولري. د افغانستان اسلامی امارت د کورنۍ چارو وزارت لخوا پولیسو ته د تعلیم او تربیه د لړۍ پیلولو ترڅنګ د ټول هیواد په کچه هر ورځ زیات شمیر پولیس هم په خپل ځانګړي یونیفورم ملبس کیږي. انشاءالله چې دا لړۍ به تر هغې پورې روانه وي تر څو هر څه ژر ټول پولیس په یاد شوي یونیفورم ملبس شي. ملي دفاع وزارت وایي د وسلوال پوځ شمیر به تر سل زرو ورسوي او په ټولو اړینو پوځي تجهیزاتو به سنبال ځواک وي. خو تیر حکومت شاوخوا 200,000 سرتیری یوازې د ملي دفاع وزارت په چوکاټ کې درلودل او په ټول هیواد کې شاوخوا 90,000 پولیس د قانون تنفیذ لپاره ګمارلي وو. په دې وروستۍ کې اقتصادي ستونزې هغه څه چې په هیوادوالو اندېښمنې کړې دي او د اقتصادي ستونزو له کبله له ډېرو ستونزو سره مخامخ دي. دا چې اقتصادي برخه هم په کومه کچه کې ده څه باید وشي چې اقتصادي برخه مو پیاوړې شي؟ پر همدغه موضوع تر سره استودیو کې د اقتصادي چارشانونکي ښاغلی رحیم الله مرجان دی. سلامونه مرجان صاحب، سلام شپه خیر غلبه. وعلیکم السلام، تاسو هم سلام شي. مننه شو دسي مرجان صاحب، بحث له دې ځای پیلوو چې اقتصادي برخه مو په کوم وضعیت کې ده؟ لکه څنګه چې ټولو هیوادوالو ته څرګنده ده او زمونږ کوم اوسنی حکومت چې هم دوی ته هم څرګنده ده، افغانستان له بحران سره مخ شوی. اقتصادي بحران سره ځکه چې اوس مهال افغانستان اقتصاد تقریبا شاوخوا 40% په خوده نه لیدا، یعنی 80% زموږ اقتصاد له بحران سره مخ ده او راستر بلې خرابې د خپل پات نه روان، یعنی د مشکلات خو روان ده. نو افغانستان واقعا چې له اقتصادي نورین سره مخ ده او د اقتصادي لګانو 80% افغانستان د اقتصادي بحران سره مخ ده. کوم عوامل الکترونه درلودلای شي چې دغه اقتصادي بحران چې تاثیر خود له 80% منګه بحران سره مخ یو دغه وزه د خرابېدو په حال کې ده؟ الهت عوامل څه کېدلای شي؟ د پیسو کنګل کېدل مسله ده، کدي تورته نور مسایل چې هغه د اقتصاد د کمزورتیا په برخه کې هم در رول لوبوي. لکه څنګه چې په خو بحثونه کې ما ورته اشاره کړې ده، زیات لاملونه لري د اقتصاد د هیواد د اقتصاد خرابېدل. اول علت دا چې ناسالمه اداره، لکه څنګه چې ما مخکې هم ویلې، پخوانۍ کوم اداره چې په افغانستان کې شتون درلود دوی داس ناسالمه اداره و. ناسالمه اداره په دې ورته ویللی شو چې مثلا دوی داس یو اداره نه و جوړه کړې چې هغه تلپاتې اداره وي. که افغانستان دغه رقم بحران سره مخ کیږي، امنیتي بحران سره، نو اقتصاد ته باید ضربه ونه رسیږي په دغه رشان چې ورسېدله. نو دوی باید په شلو کلونو کې داسې یو اداره جوړه کړې وای تر څو چې دغه رقم اقتصادي دغه رقم د حکومت له چپه کېدو سره، یعنې دغه رقم ناورین سره که موږ مخ شوي وای، خو اقتصاد هم باید دومره ژوبل شوی نه وای. لکه نور هیوادونه چې دي که هغوی ځان ته یعنی یو طرحه یو پلان لري، مثلا چې کله که دوی مثلا داسې یو ناورین سره مخ کیږي خو اقتصاد یې خرابېږي 80% به خرابېږي.
نه چې دا وطن به مثلا سل فیصد مکمل لبی نه ځي خام وګړي مثال حکومت ټول بل اقتصادي سنزور مخ کی خو دلته صحیح اداره شتون نه درلوده. اوس مهال اسلامی امارات نه مثلا زموږ غوښتنه دا ده چې دوی اقتصادي راکړ ورکړې له سیاسي راکړ ورکړو سره توفیر ورکړي. فرق باید ورکړي ځکه چې هر ملک اقتصاد جوړیږي آغا سیاسی اړیکې له اقتصادي اړیکو سره توفیر ورکړي. فرق ورکړي وي خو دېږ دي نو دغه اعلامیلونه دي چې مثلا اقتصاد مولو دغه سیاسون سره مخ سوی ده. اداراتو ته مو اشاره درلودله چې سبق د مینجمنت مس مینجمنت چېرته ویلی شو دغه له کبله اقتصاد په هغه کچه کې نه ده چې باید موجوده وای. اوس اداراتو کې تغییرات موجود دي نه دي چې د اقتصادي د پیاوړتیا لپاره څومره دوی په هڅو کې دي؟ کنه لا هم د اقتصاد د پیاوړتیا لپاره تر اوسه کومه تصمیم تر اوسه کوم پلان په نظر نه دی نیول شوی چې دغه پلان پر اساس باندې موږ د اقتصادي د ودې په برخه کې ترې کار واخلو؟ لکه څنګه چې زړی کې لرم څومره چې معلومات لرم اوس مهال د اقتصادي جوړښت لپاره ماشاءالله ډیر کارونه روان دي. لکه څنګه چې موږ تاسو هم ټول هیوادوال شاید دي ګمرکونو نه پیسې چې کومې بخوا لکه تیر حکومت کې مثلا که سل فیصد عایدات راتلل اتیا فیصد به لوټ کېدل شل فیصد به د دولت خزانې ته تلل. اوس خوشبختانه دغه سل فیصد عاید که راځي ټول د افغانستان د حکومت خزانې ته ځي چې دا یو ښه مثلا زیری ده. تر څنګه مثلا کوم عواید چې موږ د افغانستان له زیرمونه لرو هغه هم بیرته لږه څنګه چې اوس متاثر دي شاید یو له زغال تیږو نه یا کورۍ چې کومه ده چې مثلا زموږ شمالي ولایتونو کې ډېر کانونه دي له دې نه چې کوم عایدات راځي هغه ډایرکټ د افغانستان حکومت خزانې ته ورکول کیږي چې دا یو ښه مسیج ده. ځکه چې پخوا کرپشن یا فساد روانو په اداراتو کې اوس مهال شکر د فساد له منځه تللی ده او لا یې د دې خوښمن یو مثلا موږ تاسو هم تر هیله کوو چې فساد په دایمي توګه له منځه لاړ شي آینده کې د دې شاید ونه اوسو چې اداره مو بیا فاسده شي او بیا له دغه ستونزو سره مخ شو. نو اوس خوشبیني ښکاره کیږي ورځ تر بلې ځکه هر اداره کې چې کوم کس ټاکل کیږي د هغوی هغه پیغام او د هغوی کړنې د افغانستان په نفع دي د افغانستان د اقتصاد په نفع دي ځکه دوی غواړي چې کوم عایدات خالص عایدات چې افغانستان ته راځي هغه راسي بیرته د دولت خزانې ته ځکه چې دولت خزانه ډکه سوله ملت هم تر برخمن کیږي او ملت بیرته په پښو درېږي نو حکومت مو هم په پښو درېږي. اوس که موږ تاسو وګورو د پخواني اقتصاد خرابېدو یو لامل د جنګ هم و ځکه زموږ تاسو تقریبا 80% بودیجه د افغانستان په جنګ کې مصرفېدله ځکه ولایتونو کې جنګ و د افغانستان ګوټ ګوټ کې جنګونه ول د هر ټانګ یا هر تیارې یا هر وسلوات شرکت کو دې مصرف کې د پیسې په لګېد یعنی موږ زیات اقتصاد مو چې خراب وسو د ټول علت زیات جنګ و چې اوس خوشبختانه د افغانستان کې دننه امنیت جوړ ده جنگ نشته نو عایدات راځي د دولت خزانې ته ډایرکټ او مصارف مو هم کم دي ځکه بخوا ډیر مصارف وله هر مثلا دولتي کس بس یو چې مثلا لوړ مقام کې بچو دوی بر زیات مصارف کوله اته زلت لدین هم خبر سوې مچ یو کس مونږ په مثلا په اداره کې کار کوو په یو ورځ کې $1000 معاش اخسته په یو ورځ کې $2000 معاش اخسته دا یعنی دا یو مثال بیلګه ولا چې دا واقعا د افغانستان په اقتصاد داسې یو هیواد چې مثلا اقتصاد دومره په پښو نه ده درېدلی ده نو داسې یو پیسو ویستل تیر له افغانستان بهر ویستل دا هم د افغانستان په اقتصاد باندې منفي تاثیر اچولی شي. نو دغه لاملونه دي د اقتصاد جوړښت اوس ورځ په ورځ باندې موږ تاسو انشاءالله د خوشبختۍ خواته روان یو د اقتصادي له عمل نګنه چې ورځ تر بلې انشاءالله اقتصاد په پښو درېږي او باید اوسنی حکومت لا ورته کار وکړي تر څو که آینده کې موږ له یو بحران سره مخ کیږو خو دغه رقم بحران سره مخ نه شو لکه اوس سره مخ شوي چې 80% زموږ او تاسو اقتصاد له منځه لاړ او اقتصاد مشکلات سره مخ شو. ګمرکاتو عایدات ته مو اشاره درلودله آیا په دغه داخلي عایداتو چې موږ له ګمرکاتو راټولوي دې ته ورته له نورو هغه عایداتي منبو څخه راټولېږي دا ممکن ده او کولی شي چې د افغانستان د اقتصاد د پیاوړتیا په برخه کې څه رول وبوي؟ که نه د شته کورني عایدات تر څنګ باید موږ بهرني عایدات هم ولرو چې هغه که سوداګري زیې راکړه ورکړي دي صادرات یا واردات دي په دغه برخه کې هغه هم پرې اغېز درلودلی شي. دقیقا لکه څنګه چې ما اشاره ورته وکړله افغانستان حکومت باید د تر څو چې مثلا دوی اقتصادي اړیکې له سیاسي اړیکو سره توفیر ورکړي او له هغو بهرني هیوادونو سره چې موږ اقتصادي او تجارتي اړیکې لرو هغوی سره بیا لا دغه اړیکې پرمختګ ورکړي که د هغوی تجاران دي مثلا بهرني پانګوال دي دوی ته باید اجازه ورکړي چې راسي افغانستان ته او داسې یو زمینه ورته برابره کړي چې هغوی 0.0 یعنی ریسک خطر دلته احساس نه کړي ځکه چې که هغوی سرمایه دلته راوړي دوی پخوا دغه کوم پانګوالو چې مثلا د موږ تاسو د همسایه هیوادونو لکه چین
انډیا لکه مثلا جاپان نور هیوادونه ول دوی زړه کوي چې افغانستان راځي سرمایه گذاری وکړي. خو بدبختانه دلته امنیت نشته نه درو د امنیت نشته لکه دوی نه وختل چې راځي افغانستان ته. اوس مهال د افغانستان حکومت باید مثلا دوی ته داسې زمینه برابره کړي چې راځي دلته پانګه واچي. لکه څنګه چې اشاره وکړل سي مثلا ګمرکات تنها ګمرکات یا نور داخلي عواید نشي کولای حکومت په پښو ودري. دلته مونږ نور چاری هم له روزکه چې مثلا کومګ وګورو مونږ تاسو افغانستان هیواد مول مادنیاتونه یا زیر مون ډک هیواد ده. هر قسم تقریبا 1400 رقم مونږ مادنیات لرو دین افغانستان کې چې بیل بیل څنګه د افغانستان کې دي مثلا د موجودت لري. نو افغانستان حکومت کوړ دی په خو باندې ودرېږي نو ګمرکات اواید سل ګمرکاتونو راځي داخلي عایدات دا باید په مثلا صحیح توګه باندې د دولت خزانه ته وسپري. تر څنګه لکه ما سویل سوار لسور رقم مونږ مادنیات لرو دی هر کوم مادنیات چې مثلا د افغانستان د اقتصاد پرمختګ لپاره دلته کارول کیږي یعنی افغانستان اقتصاد په لوړیږي دی کې به دوی کارو چې دغه مادن را استخراج کی او په نور هیوادونو یو پلوري. لکه یو مثال دی لوګر مساینک دی مساینک نه مکوالی سوس مثلا مکمل ټوټل عاید د 55 میلیارډ ډالر عاید ترلاسه کو که موږ په هر هیواد یو پلورو نو د افغانستان تقریبا 80 سلنه اقتصادي په خوب د یو مادن باندې دریږي. هر هیواد کې مثلا دغه استخراج شروع کی تر څنګه مثلا د کرومایټ تیږي لرو موږ افغانستان کې دغه استخراج کې شروع سي مثلا دغه تیږي ډیر کم هیوادونو کې پیدا کیږي سیده شتون لري. لکه څنګه چې موږ د مساینک ول مساینک د نړۍ په کچه باندې دوه مادن ده چې په افریقا جنوبي کې موجودات لري دوم په لوګر کې مثلا د افغانستان په یو ولایت کې دا شتون لري چې دا واقعا د افغانستان لپاره د افغانستان اقتصاد لپاره یو خبیل غده کل دین استفاده وسی. تر څنګه نور څه کوم د مدنیت لور دي استخراج لپاره باید کار وسی. مثلا مون غاز لرو دلته باید دی باندې کار وسی چې غاز په استخراج کې بوت مونږه د سیو هیواد یو سی مثلا له هر نگانه یعنی هغه ذخیره لرو د هر رقم مواد او ذخیره دي خام مواد. استاد هم دغه مدنیت په اړه باندې ډیر کله بحثونه کوي په اقتصادي بحثونه کوي چې د افغانستان له مدن څخه ډکی مواد باید دغه څخه استفاده وشي. څومره زم دغه مدنیت څخه استفاده سي د څومره افغانستان دغه مدنیت ګټه تر لاسه کړي دا دغه مدنیت پر اساس باندې اقتصاد او د خلکو د کار د زمينه سازي په برخه تر استفاده شوی دا بدبختره کوي مې تر حکومت کې له دغه مدنیت نه په قاچاقي یا غیر قانوني توګه استفاده کیدله. سیزی دیدی شاید ما په خپل ستر ګلدلی دا کوم کرمایټ تیګ می سترته ویل دغه تیګه د لوګر په یو غره کې موقع درلود سم ته مثال نږدې و دغه تیګه د مثلا په قاچاق توګه باندې له غرونو وصل کېدل او خرڅېدل نه په یوه پچا خرڅېدل نو هغه الله په شهید خو مګم یعنی دیدی تر څنګه نه تنه په لوګر کې بس افغانستان په بیلا بیلو سیمو کې زمونږ مدنیات چې هغه کرم مدنیات ول سي مثلا غو باندې د افغانستان اقتصاد جوړ دغه په غیر قانوني توګه باندې پلور کېدل په نور هیوادونو باندې. نو د دغه مدنیات چې سمویل سوار له سوار رقم مدنیات لرو هر یو ځان ترزښت لري. لکه مساینک دی مثلا مس دی مثلا تر څنګه کرومایټ تیګي دی مثلا نور لاجورد لرو تر څنګه مثلا بیل بیل د تیلا مادن لرو موږ تاسو افغانستان کې د غازو مادن لرو د تیلو لرو چې بیل بیل مدنیات لرو مګم کغور سي اقتصاد مو خو دريږي نو باید دغه مادن له استخراج نه استفاده وکړو. د مادن باید استخراج سي نور هیوادونو باندې وپلوري دین نه افغانستان کې هم تر کار واخځه دلته هم تر ضرورت ست دي خام مواد نو باید زیات زما فوکس پدې باندې دا چې باید بهرني پنګوال ورسې افغانستان کې دلته مادن استخراج کې عوام دلته برته درکار واخی استخراج مې دلته وسی لخم مواد نه مې دلته استفاده وسی او تولیدات هم دلته وسی. خو مبارک زو صد تر ډیره پر تر اوسه پر چې دغه مادنات په برخه کې چې خبرې شوې دي هغه د دې زمينه سازي یا تقسیم کې چې باید دغه مواد استخراج دي خود استفاده او د کارکړ پر سره باندې ویل سیونی چې هغه باید په کوردن نه دغه مادنات څخه استفاده وشي کنه یوازې بهرني راشي خارج دې کې استخراج دې دي نورې بدونه منتقل کړي. اصلي بازل ته ماته راکېدلې دا شي چې باید دمدلته په کوردن نه دغه مادنات څخه استفاده وشي. بالکل دوی باید داسې یو طرح ورته جوړه کړي چې باید کور دننه دې نه مثلا استفاده وشي د استخراج چې یو بیرته خام مواد نه دلته استفاده وشي ځکه څو ګټې لري. دا یو ګټې دا چې مثلا خپل مواد مخپل دننه په هیواد کې استخراج کیږي له دې نه خام بلا بل خام مواد نه من کور دلته استفاده وکړو او تر څنګه افغان کارمندان او افغان وګړو ته د کار زمينه په برابرۍ چې دوی کولی شي دلته کار وکړي سیده هم د افغانستان اقتصاد باندې خل لامل کېدای شي.
نو دغه دوی لتونه لري چې دلته دغه استخراج وسی او دلته تولید وسی دغه موادونه خام موادونه او بیرته تولیدات جوړ سی بهرنۍ هوادن تولیدل سی. نو دلته زمونږ ترانزیت باندې د تاثیر کېدای شي، مثلا ترانسپورت باندې د موږ په افغان وګړو باندې چې د کار زمينه برابرېږي نه دې باندې ښه تاثیر اچولای شي. نو بیلابیلو ګټې لري افغانستان ته. تاسو دلته افغانستان د دې ظرفیت نه لري چې یوازې مات خام مواد جوړولی شي، هغه اساسي پروسس چې ضرورت وي د دغه کارخانو نشتون څومره د دې سبب شدی چې دغه ماده د افغانستان څخه بیخي خارج شي؟ دقیقا دا کارخانې چې لکه څنګه چې ما اشاره وکړله، تیر حکومت کې پانګونه نس کولای شي په آزاد توګه دلته راشي افغانستان ته پانګونه وکړي، ځکه چې دوی ته غټ ریسک دی دوی دی کارکوونکو لپاره او د دوی د فابریکې د جوړولو لپاره، ځکه یو فابریکا کې جوړیږي دلته باندې ډېر غټ مصرف راځي دننه، نو دوی هغه ریسک ځان نه سو اخیستلی. نو اوس مهال افغانستان حکومت باید دوی ته زمینه دی داسې سیستم برابر کړي چې مثلا دوی راشي پانګوال، خارجي پانګوال، افغان پانګوال لرو، مګر مثلا چې اوس بهرنۍ هیوادونو کې دوی پانګه اچولې ده هلته دوی فکریانې لري، هغوی ته باید زمینه د کار برابره کړي، داسې یو سمر ته برابر شي دلته راشي افغانستان ته دلته خپله پانګه واچي او استخراج معدن هم وکړي، تر څنګ افغان وګړو ته د کار زمینه برابره کړي. نو دلته دوی حل دي چې هغه اقتصادي ارتباطات له بهرنۍ هیوادونو سره باید دوی پیاوړي کړي، ځکه که دوی د پیاوړي نه کړي بیا به هم اقتصاد هم رکود په حالت کې مثلا له اقتصادي بحران سره داسې ډېر زر مخ کېږو. نو دغه د حل لار ده. بل پانګونې ته مو اشاره درلودله چې باید دلته پانګونه په کور دننه وشي، څنګه ممکن ده چې د پانګوال یا هغه سوداګر چې سوداګري کوي د پانګې لپاره دلته په افغانستان کې ورته ډاډ ورکړل شي چې روسل دینه دوی په افغانستان کې د امنیت بحث ورته مطرح کېدل چې د مسایل حل شوي دي پانګونه دلته وکړي؟ بالکل، بهرنیو هیوادونو ته بهرنیو پانګوالو ته اوس څرګنده ده چې مثلا اسلامي امارات پراتک سره د افغانستان په ګوټ ګوټ کې دوی ته هیڅ رقم خطر نشته، دوی کولی شي هر رقم تولیدات وکړي او په ډېر اسانه توګه باندې د افغانستان ګوټ ګوټ ته ورسي. لکه پخوا به چې مثلا دوی تولیدات له بهرنیو هیوادونو رالېږدول افغانستان ته راواردولې، نو دوی نه به په لاره کې په بیلابیلو توګو باندې لس یا پنځلس ځایه دوی نه مثلا محصول اخیستل کېده، لکه څنګه چې د محصول هغه اصول دا دي چې مثلا په یو ځای کې باید ټیکس یا محصول ترې واخیستل شي، نور د افغانستان ګوټ ګوټ ته کځي دوی ته باید مخې ته څوګونه درېږي، دغه تجارت باید داسې زمینه برابره شي. نو اوس خوشبختانه چې مثلا که د افغانستان له هر بندره، که هغه د اقینې بندر ده، که هغه د تورغونډۍ بندر ده مثلا، که هغه د تورخم بندر ده، که هغه د سپین بولدک نه لارې خوانست دوی افغانستان ته داخليږي، محصول پې کم شوی هم ده او تر څنګ دوی که را دننه کېږي افغانستان ته بل هېڅ ځای کې دوی نه محصول نشي اخیستل کېدی. نو دا یو ښه پیغام ده د پانګوالو ته چې یعنې تاسو که دلته راځئ ستاسو سرمایه بل هېڅ نه خطر سره مخ کېږي نه، او ستاسو هغه سرمایه چې کوم تولیدات چې افغانستان ته راوړئ د دوی قیمت به نه لوړېږي، ځکه چې دلته هېڅ نه بل غیر قانوني محصول ترې نه اخیستل کېږي. خو د پخوا حکومت کې موږ د دې شاهد ولو چې یو تجار به خپل مال مثلا یو لارې مال به چې هغوی ته په یو میلیون تمامېده خریداري به یې کېدله، خو د دغه غیر قانوني محصول نگاره به یو نیم میلیون ته خطه، ځکه بیلابیلو توګو باندې به دوی نه محصول غیر قانوني توګو باندې را اخیستل کېده چې دغه لامل وله. بل یا خو بهرني پانګوال چې پر هغه باندې مغږ شوی دی چې په افغانستان کې د پانګونه وکړي، بعض زموږ ساسو کورني پانګوال او سوداګر دي چې دوی هم تر یو بریده پورې هغه مره چې دوی مسؤلیت دی چې باید په کور دننه د پانګونو په برخه کې ترسره کړي، هغسې کارکر دوی نه ده کړی، څنګه خپله بهر داخلي پانګوال او سوداګر دي ته هڅولی شو چې همدلته په کور دننه خپله سرمایه دې بندې کړي، نورو هیوادونو کې د خپله سرمایه نه بندوي؟ بلکل، یو اغل رو منگه تاسو له هیواد سره مینه، له هیواد سره مینه دا معنا نه ورکوي چې فقط موږ په خلو باندې وایو. په 2014 کال کې چې کومې د بحران اوازې سولې چې افغانستان بل بحران سره مخ کېږي، زیات پانګوال چې افغانستان کې خپله سرمایه دلته درلودله د وویستله او دوبۍ یا نورو هیوادونو ته یې ولېږدوله، چې دا د یو هیواد سره د مینې لامل نه وله. هیواد سره که څوک مینه لري هغه باید ریسک په ځان باندې واخلي، خطر په ځان باندې واخلي، دلته پاتې شي. هر پانګوال چې اوس هم زمینه دی هر قسم کاروبار دوی ته مساعده ده او ډیر یو ښه مارکیټ ده افغانستان، افغانستان یو مارکیټ ده دوی لپاره د پانګوال لپاره چې دلته د هر قسم کاروبار لپاره دوی کولی شي مثلا دلته پانګه واچي او دوی هر رقم مواد دلته کولی شي مثلا د استفادې وړ دي، ځکه چې افغانستان یو ښه مارکیټ دلته. افغان پانګوال بهرنیو په هیوادونو کې دي، زمونږ د غوښتنه تر دا ده چې که واقعا دوی هیواد سره مینه لري، افغانانو سره مینه لري، خپله پانګه باید راوړي دلته واچي، ځکه ښه مارکیټ هم درته ورته ده او ښه توګه باندې خرڅېږي هم د دوی دغه کوم تولیدات چې دي،
او وصل لپاره اسنه او ریسک خطر هم ورته نسته. دوی که بهرنی هیوادونو کې پانګه چې دوی باندې ډیر زیات محصول اخیستل کیږي، هلته ځکه دوی بهرنی هیوادونو کې دوی بهرنیان دي، هلته دوی مهاجر دي. مثلا دوی نشي کولی چې په آزاده توګه باندې هلته پانګونه واچي، مثال آزاده توګه باندې خپل تولیدات هر ګوټ دي بل هیواد ته ورسي. خو په افغانستان کې دوی ته هیڅ نوع خطر وس نسته، هیڅ نوع خطر ورته نه پیښیږي، ځکه دلته که دوی مثلا جواز اخلي، که دوی نورې کومې مثلا کړنې ترسره کړي، دلته نه په افغانستان کې هیڅ نوع خطر یا هیڅ نوع ممانعت دوی ته شتون نه لري. ځکه څومره سیمه اورېدلې دي اوس اسلامي امارات کوم پانګوال چې دلته افغانستان کې حتی که دوی یو لک پانګه افغاني پانګه هم ولري، که دلته پانګونه اچي دوی ته ډېر زیات ارزښت ورکوي، حتی دغه د جواز په ورکولو کې هر څه کې دوی ته ډېر اسانتیاوې رامنځته کړي. د ویرې خپرولو په برخه کې نړیوال څومره خپل رول ولوبول ته په افغانستان کې چې د اقتصادي بحران بحثونه یې رامطرح کړل، خلک یې ویرول، خلکو خپل پیسې له بانکونو څخه ویستلې یا خپل پانګه له افغانستان څخه بهر کړه، دلته نړیوال څومره معلومات کېدلی شي؟ دقیقا اوس مهال د نړۍ په کچه باندې جنگ اقتصادي جنگ ده، اوس د وسلو جنگ څوک نه کوي. هر هیواد که دوی غواړي چې مثلا لمبایځای اوسي، دلته د اقتصادي ضربه ورسي. لکه څنګه چې افغانستان ته اوس مهال اقتصادي ضربه رسېدلې ده، دې کې د نړۍ لاس ده، ځکه چې دوی زموږ پیسې کنګل کړلې. که نه 9 میلیارده ډالر هغه کوم مثلا د نړیوال تجارتي سرمان غړیتوب چې موږ واخیسته په 2015 کال کې، هلته دغه کومه سرمایه شه د مثلا 9 میلیارده ډالر موږ د ضمانت په توګه هلته کېښودله، چې افغان پانګوال به کوی سي د نړۍ هر هیواد ته لاړ سي د غجې نه مثلا محصولات واخلي، نو را وړي افغانستان ته سي. اوس بس بدبختانه نه شي کوی افغان پانګوال چې نور بهرني هیوادونو نه محصولات واخلي، ځکه دوی پیسې کنګل شوي دي، هلته بندې دي، دوی نه شي کولی هغو پیسو نه استفاده وکړي. نو دلته د بهرنیو هیوادونو لاس ته د افغانستان د اقتصاد په خرابولو کې او ورځ تر بلې دغه اوازې خپروي چې مثلا افغان پانګوال دي له افغانستانه ووځي، موږ په بهر کې ډېر ښه ځای ورکوو، ښه موقعیت ورکوو تر څو دوی دلته پانګه ورکوو. په اصل کې دوی ته هیڅ نو ارزښت په بهرنیو هیوادونو کې نشته. افغانستان اوس داسې یو هیواد ده چې دوی ته مړتیا لري، او دوی د تجارت یا دوی د پانګې لپاره ډېر یو ښایسته مارکیټ هم ده. بله، بیا دلته خیلی خپل د سوداګرو د دغه پانګوال مسؤلیتونه څه کېدلی شي؟ هلته چې په نړیواله کچه اقتصادي جګړه اوس مخته روانه ده، او روسل دین به هم دغه هڅه کوي چې اقتصادي جګړه د مخته یوسي، دلته بیا په کور دننه د سوداګرو د تجارانو دغه سرمایدارانو چې سرمایه لري مسؤلیتونه څه کېدلی شي؟ په دغه اساس شرایطو کې باید د پردیو او د بهرنیو د لوبه ښکار نه شي. بالکل، لکه څنګه چې افغان تجاره موږ دننه لرو، اوس مهال هم دوی تولیدات لري، لکه ډېر غټ شرکتونه لرو چې مثلا نومونه هغه نسته چې مثلا لیکوزای دی یا نور داسې لوی لوی شرکتونه افغانستان کې، دوی خطر په ځان باندې اخیستی ده. دوی اوس هم تولیدات لري، د افغانستان ګوټ ګوټ ته رسي. لکه څنګه چې د خطر په ځان اخیستی ده، نور پانګوال هم د مسؤلیت لري د افغانستان لپاره چې دلته خپله سرمایه ګذاري وکړي، د بهرنیو د خبرو دی یا د پروپاګندانو هغه نه چې ښکار نه شي، دوی باید دلته سرمایه ګذاري وکړي. دننه د دوی سرمایه ګذاري د افغانستان د وګړو لپاره ډېرې ګټې لري. یو ګټه خو دا ده چې خپل تولیدات دننه په افغانستان کې په کم قیمت باندې دوی ته په لاس ورځي، او تر څنګ یې افغان وګړو ته دلته د کار زمینه برابرېږي. نو د دوی مسؤلیت دا ده چې د افغانانو لپاره، د افغان وګړو لپاره چې کوم دننه دلته میشت دي، زیاترو اقتصادي مشکلاتو له نگاهه دلته پاتې دي. کوم چې مثلا بهر تللي دي، هغوی اقتصادي مشکلات نه درلودل، هغوی کولی سي هر ځای کې ځان ته د کار زمینه برابره کړي. خو کوم چې دلته شتون لري، دوی تقریبا 80% له اقتصادي فقر یا اقتصادي مشکلاتو سره مخ دي اوس فعلا. نو د دوی لپاره د دوی مسؤلیت دا ده چې د خپله پانګه که بهرني هیوادونو کې مراوړي، دلته افغانستان کې پرته واچوي، او کوم چې دلته لري دې ته باید رونق ورکړي او پرمختګ ورکړي. بل اوس تاسو وړاندې یو ګواښ بحث مطرح کړو چې شاید د ګواښ مسله وي. دغه څه چې اسلامي امارات په کرات ویلي دي چې د ګواښ بحث هېڅ مطرح کېدلی نه شي. تېر حکومت ته په کتو چې سوداګر څومره اختطاف کېدل، یا دې ته ورته نور ډېر پېښې له دوی سره ترسره کېدلې، خو زه هېڅ کوم څه نشته. تاسو به لیدلی سي په دې وروستیو کې چې څومره دغه اختطاف جاین، دغه کسان چې سوداګر تخته ولې دغه کسان نیول سي دي، یعنی له دغه مسایلو ته په کتو سوداګر څومره ډاډمن کېدلی شي چې رښتیا هم اوس امنیت شته ده، فساد نشته ده، د دوی د اختطاف او د دوی د ژوند د سرمایې په تړاو باندې اسلامي امارات ژمن دی او ډاډ ورته ورکولی شي؟ بالکل، کوم پانګوال چې افغانستان کې دلته حضور لري، دوی دوی شاهد دي چې پخوا به مثلا څنګه سیمه څرګنده کړله چې د دوی کوم معمول به چې افغانستان له هر بندر داخلېدل، لس یا 15 دوی نه بغیر قانوني محصول اخیستل کېده چې اوس خوشبختانه ترې نه اخیستل کېږي. یو بېلګه یې دا ده، او تر څنګ یې بهرني پانګوال ورځ تر بلې زړه ښه کوي چې اوس سره زه هم په اړیکه کې یم چې هغه یو خارجي د بهرني هیواد
وګړی د هغه غټه لوی کمپنی لري هغه وړل ته سرمایه گذاری وکړي لمه سره اړیکه نیولې ولا از وسم په اړیکه کې مو سره هغه وړل دلته راشي افغانستان سرمایه گذاری وکړي هغه خپل دا سرګند کړل چې زه غواړم افغانستان ته راسم سرمایه گذاری وکم ځکه افغانستان وای ډیر یو مارکیټ زما دی کمپنی لپاره دا چې دلته زه سرمایه گذاری وکم نو هغه پر روان پر اتک د چې افغانستان ته راسي دلته هغه هم را روان دي داخلي پانګوال هم باید کوشش وکړي چې مثلا بیرته راشي خپل هیواد ځکه کوم پانګوال چې دلته شتون لري له دوی نه دې پوښتنه وکړي چې هایا تاسو سره کوم خطرونه چې په خوا مثلا تاسو سره مخ وي لکه د دوی اختطاف لکه د دوی د سرمایه مثلا منځه وړل د دوی دغه فابریکو ته یا کارمندان ته خطر آیا دا شته نشته د دې شاید موږ تاسو یو ټول ځکه هر ځای کې به غیر قانوني پوستې وي له خلکو نه به له مثلا تجارانو نه به اموال لوټ کېدل له دوی نه به غیر قانوني محصول اخیستل کېده اوس خوشبختانه هېڅ شی شتون نه لري داسې یو ښایسته یعنی یو تجارتي ماحول دوی ته داسې په اسانه توګه دلته راشي افغانستان کې هر قسم تولیدات دلته د استفادې وړ دي. د افغانستان اقتصادي وضعیت ته په کتو ده چې اوس دلته ادارات شته ده یعنی دغه ظرفیتونه موجود دي چې دغه کوم اقتصادي بحران چې رامنځته شوی دی که چیرې مس مانجمنت موجود نه وي ښه مانجمنت موجود وي په دغه برخه کې څومره اسانه ده چې پرته له دې نه که بهرنۍ مرستې تر هغو چې موږ ترلاسه کوو په کور دننه له خپل دغه عایداتي منبوع څخه په استفادې دغه اقتصاد تر یو حد ورسو چې بیا له نړیوالو سره د اقتصادي راکړې ورکړې یا د اقتصادي د مرستو غوښتلو په برخه کې دغه ظرفیت پیدا کړو. بالکل وسیله حکومت نه تنها خپله باندې بلکې د تیر حکومت له چاروکنو هم باید استفاده وکړي تر څو د افغانستان د اقتصاد پرمختګ کې یو ځنبسه هیواد شو ځکه تیر حکومت کې موږ داسې شخصیتونه لرو چې مثلا هغوی ډېرې ښې ایډیاوې لري د افغانستان د اقتصاد پرمختګ لپاره نو د هغوی له ایډیا نه نظریاتو نه باید استفاده وشي تر څو په خپله ځنبسه اقتصادي هیواد شو پرمختللی هیواد شو او نه چې مثلا تل موږ او تاسو نور ته احتیاج اوس بهرنوی ته احتیاج اوس بهرنوی مرسته ته خپل باید خپل اقتصاد په خو درو او اسلامي امارات په داسې کمیټه ځانګړي کې چې د تیر حکومت د شلکلنې دورې یا کوم شخصیتونه چې مثلا چې غوی لوړ زده کړې لري لغوی نه په استفادې سره او دوی خپل هم چې کوم هغه په اقتصادي ډګر کې چې کوم پوکسان لري دوی نه په استفادې سره داسې کمیټه وټاکي سترسو خپل اقتصاد په پښو ودرو که هر مهال له داسې یو ناورین سره مخ کېږو نو هېڅ بهرني هېواد ته موږ احتیاجاتو نه لرو داسې لکه تېر حکومت چې کومې بندرونه موږ ته خلاص کړل لکه اقینې بندرو مثلا چې دا بعد له 2000 کلونو نه وروسته د اقینې لاره چې وله کومه چې لاجوردو لاره ورته نومول کېدله دا د جمهور رئیس اشرف غنی په دوران کې د خلاص سوله بیرته چې دا یو ښه لامل و دوی هم باید له داسې لارونو استفاده وکړي چې مثلا هغه مسیرونه چې مثلا د اقتصادي بحران د رامنځته کېدو مخ لاره وله هغه ورته خلاصې کړي چې تو افغانستان په اسانه توګه موږ خپل خودکفا هېواد شي لکه د چابهار بندر مثلا هغې نه باید موږ استفاده وکړو چې مثلا افغانستان نه د بهر له لارې نه چې د ایران نه انډیا ته نورو هېوادونو ته موږ تاسو اموال لېږدوی سو له دې نه باید بیرته استفاده شروع شي نو بیل بیل لا نو دوی باید استفاده وکړي تر څو اقتصاد مو په خپله خودکفا شي او په خپله پښو باندې ودی همدې هیله ډېره زیاته مننه ژوندۍ سي د شپه سره غلې تاسو نه مننه خیر سي اوس مرا ګرځو د خبرونو د ماته د امریکا سره مجلس د ځینې غړي د بیا ستاندو افغان کډوالو په تړاو اندېښنه لري یو شمېر امریکایي سناتوران په نوومبر میاشت کې د ولسمشر جو بایدن له ادارې نه د شپږ وزر افغان کډوالو د قضیې راپور غوښتی و چې تر اوسه ورته نه دی وړاندې شوی دغه امریکایي سناتوران اوس پیولي کې بایډن ملامت کړی او لغې غوښتي چې د تخلیې په پروسه کې د ویستل شوي افغانانو په تړاو څېړنې وروستۍ کړي د امریکا جمهوري غوښتونکو سناتورانو په یوه ګډ لیک کې چې د کورنۍ امنیتي ادارې ته یې استولې جو بایډن د افغان کډوالو د قضیو پر سر ملامت کړی دی دغه سناتوران وایي د بایډن ادارې باید د شپږ وزر افغان کډوالو د قضیو ارزولو په تړاو د نومبر میاشتې تر پایه دغې جرګې ته راپور وړاندې کړی وایي خو په دې کار کې ناکام شوي دي سنا مجلس کې د بهرنۍ اړیکو د کمیټې لوړپوړي غړي جیم رچ په خپله ټویټر پاڼه کې له کورنۍ امنیتي ادارې هم غوښتي چې په دې برخه کې ورسره همکاري وکړي د کانګرس لوري چې د امریکایي ځواکونو په مرسته د 18000 افغان کډوالو د وستلو په تړاو باید کوم راپور وړاندې شوی وای هغه لیبي میاشتې زیات ځنډیدلی دی موږ د دې موضوع ځواب غواړو د کورنۍ امنیت ادارې د همکارۍ غوښتونکي هم یو دغو سناتورانو د هغو افغانانو د برخلیک پوښتنه هم کړې چې تېرو شلو کلونو پر مهال یې له امریکایانو سره کار کړی و او د تخلیل پروسې پاتې شوي او اوس یې په افغانستان کې ژوند هم له ګواښ سره مخ دی د بایډن اداره باید د نومبر میاشتې په 1 نیټه د 18000 افغان کډوالو د تنظیم ارزونې راپور وړاندې کړی وای چې څوک زموږ په الوتکو کې غیر قانوني تر امریکا راغلي
او چا سره ویزی وی او هغه کسان چې موږ سره یې په تیرو شلو کلونو کې همکاري کړې وه ولې اوس هم پاتې دي؟ د بیړنې اداره په دې کار کې ناکامه شوه. ګڼ نظرونه دا دي چې تخلي پروسه له پیله ناکامه وه او امریکا په لوی لاس په کابل هوایي ډګر کې ګډوډي رامنځته کړه. عامل اساسی جنجال ها خود آمریکایی ها بودن که تعداد بسیار زیاد از مردمی که در اینجا میخواستن از افغانستان تخلیه شدن بدون اسناد و بدون مسابقه لازمی را بیرون از افغانستان بردن و خودشان زنگ زدن و این سبب شد که این حالا سبب شد که هرج و مرج در پروسی تخلیه به وجود بیاد. در امریکا کورنی امنیت تر دې وړاندې د مکسیکوی او د لاتینی امریکا د کډوالو په اړه هم داسې دریز درلود چې په دوی کې هغه کسان امریکا ته نه وځي چې د دوی کورنی امنیت ته ستر ګواښ پیښوي او باید بیرته خپلو هیوادونو ته واستول شي. یو افغان مور له څو میاشتو د نادرکه شوي زوی د موندلو په لټه کې ده. دغه میرمن وایي زوی یې اووه میاشتې وړاندې په ترکیه کې نادرکه شوی او د مړي او ژوندي احوال یې نه لري. د ورک شوي یار محمد مور وایي چې زوی د کار لپاره ترکیې واته تللی و او غوښتل یې د واده کولو پیسې پیدا کړي. شپېته کلنه همیره د خپل زوی د پیدا کولو لپاره د ګڼ شمېر خلکو دروازې ټکولي خو مرسته ورسره نه ده شوې. دیار محمد مور هر ځل د زوی نوم په اخیستلو او تصویر لیدلو سره له سترګو اوښکې څڅوي او د بیا لیدو تمه یې لري. شو کردیم گپ زد که مادر جان گفتم جان گفت چطور هستی گفتم حال خوب هستم بچم گفت نه مادر جان صدقه چم مریض هستی صدقه کت بالا بگفتم بچم نیست مریض چور هستم کلونم گوشت زیاد تگی داره گپ زدن را میتونم بچم نفس بیزو گپ زدن را میتونستم به مادر جان گفت من بچه دادی اینجا من نیده دیگه چه من باید پیسه والا میکنم برسه اکس زد تا میگی بایرات زد تا گفت بیایی تا چرا میره مادر همایرا زیاتوي چې د ګټې وټې زوی و خو اوس د اقتصادي ستونزو له امله ژوند سخت شوی او تر اوسه ورسره مرسته نه ده شوې. یار محمد تازه کوژده کړې وه او غوښتل یې له پیسو پیدا کولو وروسته واده وکړي او افغانستان ته راشي. دیگه یکی شخص قدیم هسته که او گفته لاگویا کراچیوان است از او پنج تا اولادش از زنش از خانهش است به ما چیز رسیدگی کرده نمیتونه من یک قلط پیویشانه نمیبنم خان تاکتانو خانم یک خانم و بچه یک بود نانوارم بود. دیار محمد مروایی چه زوی پی استانبول خار که و او حلطه پی و فابریکی که دنده درلوده. همایرا اوز ده اقتصادی ستونزو لعمل نشی کوله چه خپل زوی پیدا کری او لخلکو غاری چه مرسته ورسره وکری. همون جا یک دگه ده زمینداری کار میکرد از زمینداری باز ده فابریکی آرد کار کرد از فابریکی آرد ده ماشین قالیشی کار کرد از ماشین کالاشی در گوداری کار کرد. دیار محمد پسیر لسکون افغان کدوال په گاونده او اروپایی هیوادون تا پلاره که ورژر شوی او یا ورک شوی دی چه دیره کورنه دراتک لپاره شبیش میری. سلامی امارات وی یو شمیر کمیلوته که چلی واد بحر نوری وادونی که پاتی شدی دا خود بیرتا راولو لپتراو بندی بندی گرندی گمون پرتکلی تر کمیلوته که بیرتا تراوشی تا چې په کومه لاته تلته پاتې شیلته په کوردن نه لاله توګه څنګه استفاده کیږي سمره د ترمیم لپاره د غلوته کې باید وړاندې تر څو ترمیم شي پر موږ موزه تر سره د سکابلاري د پوزي چارشنو کې خپل احمد خان اندر دی. سلام اندر سه وخت بخیر. اندر سه تاسو اوس مونږ ته نه راځي کچیر زما واسه تاسو اوري مهرباني کړئ تر ته وای چې د افغانستان د پوز تجهیزات په کومه لاته کې دي. ډیر مننه ګوري د افغانستان پوز پر د امریکا د لوري او د ناتو د لوري تمویلیده چې ډیر ځینې چورلکه او همداسې شاید ډیر مهمات هم په هر ته لیږدول شوي لکه تاسو چې ګوري زموږ څلوېښت دانې چورلکه په ازبکستان او تاجکستان کې دي او حتی داسې ویل کېږي چې دوبۍ ته وړل شوي او دا پخپل د افغانستان د دولت او له ملت سره یو هغه لوبه ده چې لکه نور لوبه چې کړی دي دوی دغه لوبه موږ سره په کار اچوي او دا یو سیاسي او حقوقي بنسټ لري دا ځکه چې موږ تر اوسه پورې نه پوهیږو دا به څومره ښه وایي چې زموږ د هوایي پوځ قومندان پخپل اوس په دې هکله باندې معلومات ورکړي وایي خو متاسفانه زه باور لرم چې هغه به هم په هیواد کې نه وي او همداسې پخواني ډېر چارواکي چې دغه حسابدهي کړې وایي متاسفانه ډېرې چورلکې په
کابل هوایی ډګر کې لمای زمړل شوی دی. دا ټول هغه څه دي چې یو د ماما په شکل پاتې شو. د دې سره باید ډېر یو ښه چلند وشي. د افغانستان پخوانی واکداران که چېرې هر ځای د دې حسابدهي وکړي او د نوي حکومت سره په دې هکله باندې خپل هغه رازونه چې دي هغه به شریک کړي. بیا خو دا د مسله ده چې الوتکې دلته کله چې امریکایان له افغانستان څخه وتل هلته په هوایي ډګر کې الوتکې خراب کړل، ټول هغه پوځي تجهیزات چې ول هغه خراب کړل. بل بحث تېره ورځ فکر کوم چې وه الوتکه راغورځېدلې وه، سقوط یې کړی وو، چې هغه الوتکې هم ډېر زیات غبرګونونه راپارولې. په کوم اساس باندې دغه الوتکه راغورځېدلې وه؟ علت او عمل څه کېدی شي؟ آیا الوتکې خرابې وې که نه؟ دغه الوتکه باید یو مسلکي کس چلولې وی تر څو چې د غورځېدلو مخنیوي څخه جلو گیردم کړی وای. حقیقت خدا ده چې که روسانو او که امریکایانو موږ ته هغه چورلکې نه دي راکړي چې هغه نوې له فابریکو راوتلي. اکثرا زه خپله یو نظامي یم، ما ته معلومېدل چې تېرې زړې چورلکې او زړې سلایې به افغانستان ته ورکولې. د کندهار د میوند په ولسوالۍ کې کومه چورلکه چې راپرېوتله، دغه چورلکه واقعا د افغانستان د خلکو د نجات لپاره پورته شوې وه. ګوری، انسانان اشرف مخلوقات دي او د دوی د نجات لپاره دا یوه اړینه خبره ده، ځکه همدا ولس ده چې مالیه ورکوي، همدا ولس ده چې اشرونه ورکوي، همدا ولس ده چې حکومت سره همکاري کوي. نو په دې حساب سره دا یو ډېر ښه کار شوی چې دا پورته کړې وه او خلکو ته یې مرسته رسوله. دا په ټولو هېوادو کې کېږي. تاسو پوهېږئ چې تېر کال په دوه کاله مخکې د ټرمپ د ریاست جمهوري په مخکې په امریکا کې په کلیفورنیا کې هم اردو د کله چې سیلابونه راغلل مرسته ورغله. همداسې څو کاله مخکې په سایبیریا کې کله چې خلک بند پاتې شوي وو، چورلکې اردو د پوتین په امر هلته ورغله. نو زه باور لرم چې دغسې مشکلات راځي، تخنیکي مشکل شته، کېدای شي چورلکه وغورځېږي، خو عمل بشردوستانه و دا ډېر یو سم کار و. زه په دغسې یو پوز او دغسې هوایي پیلوټانو باندې ویاړم چې د خپلو خلکو د نجات لپاره پروازونه کوي. بله، هوایي ځواک مو اندړ صاحب څنګه ارزوئ؟ کوم پخوانی هوایي ځواک چې موجود و هغسې ځواک اوس هم لرو که نه؟ په دغه برخه کې نیمګړتیاوې شته ده؟ ګورې، یوازې هوایي ځواک نه، پیاده ځواک هم موږ ته امریکایانو په شکل د ضرورتي جوړ کړی و. کله چې دوی لاړل له دې وطنه هغه ځواک هم پلان ویجاړ شو. په همدغه شکل هوایي ځواک لکه څنګه چې موږ مخکې هم ادارې ویلې چې موږ باید یو ډېر قوي هوایي ځواک ولرو، متاسفانه چې زموږ چارواکو هم دغسې یو هوډ ونه کړ. او همدغسې امریکایانو او د ناټو او بهرنیانو هم چې موږ ته قوي هوایي ځواک ورکړي. بله، که چېرې دلته په کور دننه موږ قوي ځواک ونه لرو، هغه کوم شمېر الوتکې دلته چې په نړیواله هوایي ډګر کې هغه که پوځي الوتکې دي که ملکي الوتکې دي موجودې دي، د دغو استفادو د دغو چلولو په برخه کې به څومره ستونزو سره مخامخ شو؟ ګورې، تاسو ولیدل چې د طالبانو د نظامي یا د امارت د اسلامي د نظامي کمیسون ښاغلي مولوي صاحب حکیمي وویل چې کار روان ده، یو اتیا چورلکې جوړې شوي دي او ترمیم کې نور باندې هم کار روان ده. موږ اوس په دغسې حالت کې نه یو چې موږ هر څه جوړ غواړو. په لومړي سر کې باید د افغانستان په رسمیت پېژندل، بیا وروسته له هغه نه د افغانستان حکومت باید د ډېرو مختلفو هېوادو سره قراردادونو کې اردو یوازې د افغانستان په دغه اوسني حالت کې افغانان نشي کولی چې اردو خپله تکمیل کړي. مجبورا باید قراردادونه وکړي، خپل پیلوټان واستوي بهر کې، خپل ماسینی واستوي چې تر هغو پیلوټان چې او د هر نوع چورلکو لپاره علیحده مختلف پیلوټان پکار دي. زه باور لرم چې د افغانستان دغه اوسني تخنیکران او پیلوټان دومره نه دي چې ټولې چورلکې فعالې او
پکاره واتی اول د افغانستان د وسلوال پوز جوړک ډیر نور کارونه غواړي چې आवाज په شوارو نه کیږي د دې لپاره باید کوټلې ګامونه واخلل شي او همداسې د هر نوع تیارو او همداسې د نورو چورلکو د راخستلو لپاره باید بودیجه ولرو. بل تاسو ویل کچیر موږ ته په کوردننه پیوړای ځواک او ترڅنګ همداسې هوایي ځواک لرو باید نورې ودونو سره قراردادونه وشي. تاسو قراردادونه په برخه کې څه باید وشي؟ څنګه ممکن ده چې نورې ودونو سره په دغه هوایي ځواک برخه کې او ترڅنګ ځمکني ځواک برخه کې همکاري او قراردادونه ترسره شي؟ مننه. ګورې افغانستان داسې هیواد ده چې د اصلو د وسلو فابریکې نه لري. حتی زموږ د وسلوال پوز یونیفورم ډیر احادي تجهیزات په ټول وخت کې له بهر نه، له ترکیې نه، له انډیا نه، له روسیې نه، له انګریزان نه اخیستل شوي دي، راوړل شوي دي، قراردادونه شوي دي او سلاوې باید موږ له مختلفو هیوادو سره قراردادونه وکړو. او زه اوس وینم چې تر اوسه پورې داسې هوډ نشته، ځکه چې افغانان داسې فکر کوي کله چې وایي چې خپل وسوال پوز په خپلو پښو درو، دا د دې معنا کوي چې هر څه باید خپله وکړو. داسې نه ده. نړۍ یو له بله قراردادونه سره کوي او د وسلو د رانیولو د خپل هیواد د ځمکني بشپړتیا د ساتلو لپاره ډېره بودیجه پکار اچي، چې دا ټول هغه څه دي چې پخوا هم په نورو دولتونو کې هم ترسره شوي دي او اوس به هم ترسره کیږي. او بل دا چې هر هیواد تاسو ټانکونه یا سکله ساله همداسې خریداري کولو اخلي، همغه هیواد ته باید موږ محصلین واستو چې نظامي زده کړې مالته وکړي. دا ډېر مهمې خبرې دي چې زموږ باور لرم چې زموږ د وسوال پوز واکمنان به دا په نظر کې نیسي او دا ټول اسلامي هیوادونه همدغه عمل ترسره کوي. بله اندر صاحب، د مسؤلینو په خبره هغه ویل دي چې موږ ټول دغه په پوزې لوتکې او سلو سالور شپې ته لوتکې لرو چې د ډلې درې اتیا بهر هیوادونو کې پاتې شوي دي. دغه الوتکې تر اوسه پورې دلته راوړل شوي نه دي. که چیرې بې توجهي په دغه برخه کې کیږي، دا څومره د دې سبب کېدلی شي چې افغانستان دغه کومه وایي برخه کې چې ځواک یې دغه الوتکې لري، دا به په نورو هیوادونو کې پاتې شي او اقصه چې دلته بیا په کور دننه د دغه ځواک د پیاوړتیا لپاره ضرورت پیدا کېدلی شي، دغه برخه کې به ډېر ستونزې سره مخامخ شي. متاسفانه موږ ډېرې الوتکې درلودلې، خو کله چې په لومړي ځل وروسته د شهید ډاکټر نجیب الله حکومت له سقوط نه د اشرارو د حکومت راغی، ډېرې الوتکې پاکستان ته یوړل شوې، د کابل په نامه خرڅ شوې. او کله چې طالبان لومړنۍ واکمني درلوده هلته یوازې دوه میک تیارې وې. او اوس چې داسې ویل کېږي، البته ویل کېږي چې حساب کړي نه دي، یو سلو څلور شپېته تیارې یا چورلکې موږ درلودې. په دې کې یو اتیا په افغانستان کې، نورې یا خرابې دي او څلوېښت دانې بهر ته وړل شوي تاجکستان او ازبکستان ته. ما وویلې په لومړي سر کې هم چې دا حقوقي او سیاسي مسایل لري. دا تیارې کېدای شي چې امریکا، متحده ایالات او یا داسې نورو ناټو هیوادونه ووایي چې دا زموږ خپلې دي. او تاسو وینئ چې زموږ هوایي حریم هم د امریکا د متحده ایالاتو تر کنټرول لاندې ده. نو دلته ویل کېږي چې موږ باید د امریکایانو یا د امریکا متحده ایالاتو له استازو سره په ډېر نرمښت سره وغږیږو، چې تر هغو دغه چورلکې چې په تاجکستان او ازبکستان کې ناستې او یا دوبۍ ته د ترمیم په نامه وړل شوي دي، په دې هکله په ډېر په کراري سره ورسره خبرې وشي. او کنه د زور د لارې تاسو وینئ چې هوایي حریم په لاس کې ده، زموږ پیسې کنګل کړي دي، زموږ هیواد په رسمیت نه پېژني. دې ته ډېر ښه دکتورینو، متخصصینو، ډیپلوماتان پکار دي چې تر هغو دغه خبرو کې له بهرنیانو په ځانګړې توګه د امریکا د متحده ایالاتو سره خبرې اترې وکړي او خپل حق تر وغواړي. او دا هم معلومه نه ده چې دا چورلکې دا څنګه بول شوي دي او دا د څه دپاره، آیا دا زموږ دي او که نه دي. بل اوس دلته به بس بیرته په تیر نظام باندې راتللی سي چې کوم کسان هلته مسؤول و، هغوی څنګه دغه الوتکې نورو هیوادونو کې پرېښودل؟ په کوم اساس باندې دغه الوتکې هلته پاتې شوې؟ دا چې د افغانستان مالکیت او دا د افغانستان
اموالو نه باید تلته په نور ودونی کې پاتې شوی ولی تیر مسولینو دغه بے پروايي په دغه برخه کې تر سره کړی دا او د افغانستان مالکیت څخه دفاع نه کړی. زما په د دې لپاره باید یو ډیر وړوکی کمیسون جوړ شي د پخوانیو هوایي ځواکونو له قمندانانو له واکمنانو سره باید خبر وشي، همداسې له بهرنیانو سره هم په دې کې باید خبر وشي، او تاجکستان او ازبکستان چې زموږ شمالي ګاونډي هیوادونه دي، زموږ نږدې هم ژبې هم مذهب دي، دوی باید د حقوق د بین دول په نظر کې ونیسي. هغه عقاید چې د دغو چرلکو په هکله باندې شته هغه باید د افغانستان اسلامي امارت ته واضح او تشریح. بل هندرس په بل جالب بحث چې ماتره کېدلی شي هغه ده د کومې ودونو کې چې د افغانستان دغه پوځي الوتکل ته پاتې شوی دي، هغه ودونو سپری دوا کوي او دغه الوتکې افغانستان ته نور کوي. په کوم اساس باندې د کوم اصول په اساس باندې بهرني ودونه دغه اداوي کوي او د افغانستان دغه کوم مالکیت چې دی د دوی ته بیرته نس پر تر اوسه پر دغه جنجال په خپل ځای باندې پاتې شوی دی؟ آیا د دوی حق کېدلی شي چې د بل هیواد پر پوځي ملکیت باندې دوی د دعوه وکړي؟ ګوري ترکمه جای چې موږ مطالعات کړي خبرونه او په دې اکلم پښتنې کړي دي، دا د امریکا د متحده ایالاتو په امر تناسي دي. هغه وادونه دغه صلاحیت بیرته راستنولو نه لري. تاسو وینئ چې د امریکا متحده ایالات کسان په نظامي ډګر کې په افغانستان کې ماته خوړلې ده، خو په نړۍ کې یو سوپر پاور ده. که چیرې دا د هغوی په قومنده بول شوي او هلته منتظر یا هم ناست وي، هغه وادونه نشي کولای، ځکه دا په یو بل حکومت کې دا مستقیما د امریکا همکار حکومت او د افغانستان اسلامي جمهوریت کې و. د دې په وخت کې بولڅې دي او دوی د څه لپاره او څنګه موږ وایو چې دا تیاری د افغانستان دي، دا راز باید همدغه کمیسیون چې ما ویلې دا باید واضح کړي او د افغانستان خلکو ته تشریح. بل د دندغه لوټکو په تړاو باندې چې په نورې ودونی کې پاتې شي د اسلامي امارات دریز او مسولیت څه کېدلی شي، د کوم لارو پر اساس باندې به دغه ودونو سره باید خبر وشي تر څو کوم لوټکې چې هلته هم پاتې شوی دی او د افغانستان مالکیت دی تدبیر ته په سلامه توګه باندې افغانستان ته انتقال کړي؟ زه باور لرم چې دې کې لکه په سر کې چې ډېر سیاسي او حقوقي مسایل دي، د افغانستان اسلامي امارات ډېر نور مسایل مخکې لري چې کچېره هغه حل شي د زرب د الوتکو خبره د چورلکو خبره حال شي. دا ځکه تاسو ولیدل چې د امریکایانو په وتلو سره زموږ په کابل هوایي ډګر کې ډېرې چورلکې خرابې کړي، حتی ملکی هوانوردي ته ضرر رسولی، د آریانا او نورې ملکی طیارې هم رانې کړي. نو د دې لپاره باید دا ټول څه یو تفتیش ته ضرورت لري او د افغانستان اسلامي امارت د نړیوالو سره ډیر مسایل دي چې هغه باید حل کړي، مثلا د رسمیت پیژندلو خبره، همداسې د ګاونډیو سره او د سیمې د هیوادو سره ښه ډیپلوماتیکې اړیکې، دا ټول په مسایلو باندې تاثیر درلودلی شي. او د افغانستان اسلامي امارت هغه غوښتنې د نړیوالو د امریکا متحده ایالاتو د خاصه توګه د جانی جامع ډیر غوښتنې تر اوسه پورې نه دي حل شوي. مثلا د نجونو پوهنتونونه مکتبونه کار ښځو ته په لوړو پوستو کې کار، همداسې ځینې قیدات چې ورځ تر بلې ځینې کلیپونه ویډیوګانې راوځي، دا هسې دوی دې ټوکې نه ګڼي، ټول نړیوالې ویني. او د موټرو درول د ښځو لپاره سفر، افغانستان کې ډېرې کونډې دي، ډېرې ښځې غواړي کار وکړي او خپل ژوند په مخ بوځي، خپل سګران در دوی وکړي، او دوی هغوی ته د سفر د کیلومتر هم ټاکي، او همداسې مکتبونه او داسې نور بشري حقوق دي. تاسو به لیدلي چې ځینې خلک در ول کېږي د ګیرو پوښتنه کېږي چې ګیرې باید څومره، دا ټول لاوطن نړۍ ویني. ورځ په ورځ اسلامي امارت د خپل شرایط له نړیوالو سره تنګوي. او ډېر یوه ډېره مهمه خبره اغلې اوسۍ داده چې په دې وختو کې ډېر د خلکو شخصي موټر بول کېږي او شخصي کورو ته طالبان د نوتلي دي او بیرته نه وځي. مثلا زما خپله یو ملګری ده یرغل صافی، بیچاره یو ډېر ښه تجار ده، په لندن کې مغازه لري، په شیرپور کې ډېر په زحمت کور واخیسته، هېڅ دولتي وظیفه نه لري، د
د یو ځوان ټول ورونو پیسې وګټلې ځان د کور جوړ کړ کچېرې په افغانستان کې سوله راځي دوی باید بېرته لاړ شي هغه کور کې طالبان ننوتلي دي او کله چې دوی هغه کوم مشخص تن ورځي چې وځي په هغه باندې سلا راباسي توپک راباسي نو نه پرېږدي دا ټول رسېږي چې د طالبان اسلامي امارت قسم واکمنان باید ډېر راځي کې خو په لنډ لیکو کې ډېر داسې اشخاص پیدا شوي دي چې د طالبانو د رسمیت پېژندلو لپاره نور هم خنډونه جوړي او دغه موضوع اوږده کېږي که چېرې د طالبانو اسلامي امارت یا د افغانستان اسلامي امارت خپلې اړیکې له نړۍ سره له ګاونډیو سره او د خپلو په لومړي سر کې د خپلو خلکو سره سره یو کړي او د خپلو خلکو مشروعیت واخلي نړیوال به دوی ته خپله منډې راوړي بل اندر سپ د پوزي تجهیزاتو په برخه کې امریکا سره لوی خیانت افغانان سره تر سره کړو کله چې هوایي ډګر څخه دوی بهر وتل تل پوزي الوتکې پوزي تجهیزات ته د افغانستان رادار سیستم له منځه وړو دغه برخه کې څومره امریکا لوی خیانت تر سره کړ چې اوس نن د امغه له کباله موږ د پوزي تجهیزاتو د ترمیم او د کمخل له موجودیت سره مخ یو ګوري کله کله داس کې مونټولار هغه سپ بهرانيان راچو ځکه دا تروسه معلومه نه ده چې دا زموږه سفر یک کیتو کړی دی او که امریکایانو یا خارجانو تر سره کړی دی د امریکا متحده ایالات ډیر کوشش وکړ په شلو کلو کې ډیر پیسې ولګولې مصارف کړي د اردو په خاطر د پولیسو د هوایي ځواکونو لپاره شاید کوشش وکړي مګر دا خپل زموږ دغه وخت واکمنانو چې ټول په فساد کې غرقو د خپل شخصي جیبو په لټ د کولو کې وطن ملي منافع پلو خلکو ته هیڅ داسې وډل ډیر کم خلکو په روسي کې خاغلی ولسمشر اشرف غنی ډیر هڅه وکړي خو نشاخ د لمران ټولو ټول هواد واکمنان په فساد کې تکړو دغه هڅه ناکامه او هغه هم ناکامي سره مخامخ کړ د دې لپاره ویل سو چې ټول څه په امریکایانو نه چونه په بارانانو بارانانو ډیر کوشش کړی دي ډیر مرسي وکړي د افغانستان اقتصاد ته سپیږي چې د شلو کلونو مخکې اوس ډیر یو په افغانستان په کومه ځکه کې د کچېرې د کنګل شوې پیسې خلاصې همداسې نور ډېر کارونه شي دا موږ خپل یو ډېر زیات امکان لري ښاغلي مولوي صاحب حاکمي د نظامي کمیسیون مسؤول هم ویلي چې دا خپل افغانان هلته خرابې کړي او کېدای شي خارجیان به هم ورسره وي خو دا موږ چې سمه استفاده هم له خارجیانو ونه کړله حتی د سولې پړاو همدا موږ خپل افغانانو خراب کړو موږ نشو کولی چې یو ښه سولې ته له خپلو ورونو افغانانو سره مختلف بل د ترمیم برخه تکرا وګرځي ګود پوزي تجهیزات په برخه کې دلته په کورډننه څومره امکانات شته چې او ترڅنګ ظرفیت د حکومت شپیر توکي چې له همدې د ترمیم لپاره ارتیا شته ورته د په کورډننه ترمیم شي دا ډیره خبره ده ما واوریدل د دفاع وزارت وایندانو څخه چې دا ډیر څه ترمیم شي او نور هم ترمیم شي ګوري لدغه ځای معلوم شو چې موږ په خوانو کترونو ته څومره ضرورت لرو د وسله د نظامی کمیسون مسول د تخنیکران نه د پخوانی پلوټان نه ډیر خوشاله او ډیر مننه کوله ګوري چې موږ الله سره یو کو او د پخوانی کترونه ک په هر برخه کې دي ک په استخبارات کې دي ک په اردو کې دي ک پولیسو کې دي ک په وای پوز کې دي له دوی سره خچاند شي او دوی راوغتل سي ترخاګانې ورته بیرته خپل وظیفه ورته لکه څنګه چې دا تیاری ترمیم کړي نور هر څه به د هواد کې په مخ لاړ شي د ملي والی لپاره د افغانستان په پنځه کډونو ته ډېر ضرورت ده دغه تخنیکران او په دغه چې څنګه خپل تیاری ترمیم کړي په همدغه شکل سره په نور برخو کې کار وکړي زه باور لرم چې د اوس لپاره خو موږ کوم هوا سره جګړه نه لرو نور ډېر مسایل د افغانستان نور حکومتداري کې نور پښتنه دي مدني کارونه دي ترمیماتي کارونه دي همداسې د بیا رغونې کارونه دي دا ټول دې پر اړه لري چې څنګه افغانان په خپل سر یو شي او پخواني کارونه راوتل شي تاسو وینئ چې د طالبان اسلامي تحریک کله چې واک ته رسیږي دوی ډېر کادرونه ډېر مسکی خلک نه لري نو همدا علت ده چې د تیارو یا د چورلکو د ترمیم لپاره پخوانو انجینرانو زه د یو افغان په توګه مننه ورڅخه کوم ډېر ډېر مرستې کړي او ډېرې تیاری جوړ کړي دي نورې به هم جوړ شي خو یوازې په دې به بسنه نه کوو په هر وخت کې باید د پخوانیو کدونه کار واخیستل شي او نور بخشونه هم باید ترمیم
او درغون کې کار وکړ. ډیر زړه مننه ژوند وسې اندر سه مننه ډیر مننه تاسو وخت لري مننه اوس هم د ما تر دې مورسه خبرونه ده پم. سلام شه خبرونه دوم ته خرغلس د کندهار د پهن ریاست د خون کو د پاتې ماشونه د اجرا کولو لپاره د تازه هڅو خبر ورکوي. د پهن ریاست د مسولینو په خبره خون کو ته د اسد میاشتې ماش ورکړي او هڅه کوي د پاتې میاشتې ماشونه هم ورکړي. بلخ خون کو وايي د ژوند اقتصادي وضعیت ضعیف دی او غوښتنه کوي چې د پاتې میاشتو ماشونه دي ژر تر ژره اجرا شي. د کندهار د پوهنې ریاست مسولین وایي د ښوونکو د پاتې ماشونو د اجرا لپاره یو ځل بیا تازه هڅې پیل کړي دي. د دغه ولایت د پوهنې رئیس مفتي قدرت الله وسال وایي چې تر اوسه توانېدلی چې یوازې د اسد میاشتې ماش ښوونکو ته اجرا کړي، خو هڅې روانې دي چې پاتې ماشونه هم ورته اجرا شي. د اسد د میاشتې معاشات د میوند بانک له لارې موبایل منی ورکول، خو متاسفانه چې میوند بانک د خپل داخلي ستونزو لکه بلد په دې کې پاتې رالی، یو څه چکونه پر نه کړل اجرا، چې په هغه کې یو د دینی مدارسو چکو او د دوو درو ولسوالۍ چکونه و چې دا په مجموع کې 14 میلیونه افغانۍ کېږي، دغه چکونه نه دي اجرا کړي او هغه نور اجرا سول. تاسو ولیدل پروسه روانه و او ټول استادانو ته ماشونه اجرا. خون کې وای د ژوند چارې د میاشتنې تنخوا څخه مخ توړل کیږي چې د ځن لاملې ژوند له سختو ستونزو سره مخ شوه ده. دوی له اسلامي امارت نه د خپل پاتې ماش د ورکړې غوښتنه لري. پاتې قشر په دې یو چې موږ وروره تنخوا مو تر ملازم کړل، بیا هم زموږ ستونزو ته خلک یا د حکومت نه مخکې فکر کړی دی او نه اوس خوب را باندې بیخي حرام دی، ځکه زما بچیان زما سره یو ګوله ډوډۍ غواړي، نو بل لارم نست. زموږ هم دغه وظیفه ده. په دې زموږ مشکل صرف دغه دی چې دا د مدرسې استادان یو، نن سبا چې څونه کمزوري ارګان دی یا کمزوري خلک دی، هغه نن په افغانستان کې یوازې دغه معلم. د نظام بدلون د افغانستان د شتمنۍ کنګل کېدل او بانکي محدودیتونه د دې لامل شوي چې د دولتي مامورینو ماشونه وزنډیږي. د ورستی ورختونو لامل د کابل سړکونه او زینتی ونې لږ وخت سره مخ دي. کابل خاریان پر چارواکو او خلکو نیوکه کوي چې د عامه شتمنۍ په ساتنه کې جدي نه دي. یو شمېر خاریان وایي د واورې ورخت سړکونه او د سړکونو پر سر زینتی ونې د لمنځه تللو لږ وخت سره مخامخ کړي دي. ورستی ورختونو د تګ راتګ لارې سختي کړي. په ګلدانونو کې ځینې زینتی ونې چپه کړي او کپاملرنه ونه شي، شته پاخه سړکونه به هم ژر لمنځه لاړ شي. نیوکیداری چې یو شمیر افغانان په ملي مسایلو کې خپل مسولیت نه ادا کوي، د ملي شتمنیو ساتنې ته پاملرنه نه کوي او تل شخصي ګټې په نظر کې نیسي. د خروالۍ کارکوونکي له ونو واورې نه پاکوي او عام خلک د خپلو بامونو او د هټیو د مخې واوره پر سړک اچوي چې اوبه قیر سړک ته سخت زیان رسوي. په سړک او ویالو په سر باندې د واورې اچول یو ځان همدا هم ده، لکه زه چې څنګه په دغه یاله کې ولوېدلم او کالي مې ټول چټل شول، همدغسې به نور خاریانو ته هم دغه زیان رسیږي. د مخنیوي لپاره یې ښه داره چې واوره له سړکونو هم ټوله شي. زور بیل نه مې رسه، تیل نه داره که مشکل تیل نه داره، چې پاک شوه سړکا پاک شوه. ما خو د خدمت مردم هستیم صاحب، دیگه توان قدرت ما نه که با زور بیل ما جمعوری کنیم، اسکاوټر ما باشه که جمع شوه بعد ما انتقال میتونیم صاحب. شما فقط پیاده رو پاک میکنید چرا درخت رو پاک میکنید؟ درخت ها مربوط سر سبزی میشه صاحب، سر سبزی بعد هم وسایل داره دیگه، در ما خود تنظیف هستیم. والکا تراش خبر وکوا په دې ساحه کې اخوا ته هم پراخه ساحه شته ده، دې خواته بیا سړک ده. دغه کس چې خبرې مونږ کولې لاړه کوله شو دغه واوره دغه لسواتای، خو د واوره سړک باندې اچوله. په دې نه پوهېږي چې دا بیت المال دا تقریبا یو متر یې په څومره افغانیو باندې لګښت پرې راځي چې دا جوړیږي. په ټوله کې دا د هر افغان مسؤلیت ده چې د خپل ملي ګټو ساتنه وکړي. ما میبریم نمی درخت مندازیم از خاطر که او خشکی آمده، ما دم گلدان مندازیم که هم به درخت ها فایده کنه، هم به خود ما یک ذره او ما زیادم شوه.
تاسو دغه واورا د زړه سرک ته چوي ولی ځکه دغه سرک خو تاسو معلومات کیږي چې دغه وبو چې دی د کیر سرک ډیر تاوان کوي پاتم خو شور ولی بعد ډیر شور ولی پکنه نیمو ګلدان هم شته ولی ګلدان کې نه چوي مې مونږ ګلدان هم خندل او بل خبردار چې د تاسو دکان مخه ته مسوونی دی واورا د تاسو دا هم یو ملي شتمنی ده هر افغان حق لري چې په دغه ملي شتمنی په ساتنو کې خپل برخه واخلي ولی هغه نه پاکوي څه ته پاکم خو هغه کول شي په دې بل چبان دی وي او څنډل شي واره ته ولګي ګوره په دې سرک اون درختور کړم پاکم دیګه شو اون یو شتوي نه مفته برف جو خو نه مې درختور اون څه کیږي ته درختور پاکه اوس که تاسو ورشي په دې بل چبان دی وي هی پاکي ته یو ووخه مهرباني پاکه ښه خوشاله اوس پاک شو کنه شو لا وو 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 ګوره که هر افغان دغه خپل مسولیت ادا کړي د ملي شتمنۍ په ساتنه کې د هیواد به جوړ شي علامه موږ پرونه پاکو لدی ونه څخه ان شاء الله څه کار نه کوي چې هغه ملي ګټو ته پتاوانی نه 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 پوهیږمز پاکستان نه راوړمو که د هیواد د ملي شتمنۍ په ساتنه کې هر افغان ونده واخلي او تر خپل وسه د ونو په ساتنه کې د سرک په ساتنه کې او د نورو ملي ګټو په خوندیتوب کې خپل ونده واخلي د هیواد به ورځ ګل ګلزار شي محمد کمال افغان شمشاد تلویزیون کابل په جلال آباد ښار کې سوداګرو هټیوالو د خوراکي توکو لپاره په خپل سر نرخونه ټاکلي دي د جلال آباد ښار اوسیدونکي وایي مسؤلینو ادارې دې پر بازار سر زیات کړي او د خپل سر یې مخنیوی وکړي نیوکه دا دي چې هټیوال د ډالرو نرخونه لوړېدو سره سم د توکو نرخونه لوړوي خو په بیرته ټیټېدو سره یې توکي نارزانه کوي خروالی امنی چې نرخونه کې سرغړونه کوي خو په دې خبره یې مخنیوی په موخه اقدامات پیل کړي دي جلال آباد ښار ته تر ډیره خوراکي توکي له کوزي پښتونخوا او پاکستان په کلدارو راوړيديږي نیوکې دا دي چې سوداګر او هټیوال دراکړي ورکړي ټول بازار په ډالرو پوری تړي او په خپل سر توکو ته دومره لوړ نرخونه ټاکي چې خلک نور لا خستو عجز شوي دي وروسته له هغې چې افغانۍ د ډالرو پر وړاندې کمرزخته شوي د خوراکي توکو نرخونه ورسره لوړ شول خلک شکایت کوي اوس چې افغانۍ د ډالر پر وړاندې ارزښت لوړ شوی بیا هم د توکو بیې نه دي راټیټي شوي خلک له مسؤلینو غوښتنه کوي چې د خپل سریو مخه دې ونیسي او د څار ټیمونه دی جوړ کړی چې هټیوال سرغړونی و نه کړی په اوس وخت کې چې وګورو نرخونو ته نو خاریانو د وس نه وتلې خبره ده خاریان نشي کولای چې یو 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 پیپ غوړي او یو پلاستیک غوړي چې مخکې په 90 افغانۍ واغه پوس 150 افغانۍ وي خار دراغله مچ سودا حکم د سودا اخستو توان نشته تجاران ولې دا شي نه قیمته مونږ ترا کوي چاغی زنه ارزان راوړي دلته موږ ته قیمته راکې دلته سوق د پښتنه نشته ک نشته دوه باید وګرځي کې دکان په دکان وګرځي کې نه نامې ورته ټکوي نرنامه ورته وټا کی چولې دا دا د دومره قیمتي راغلي دا د هټیوالو په خبره چې ډیره توکي په افغانې یو کلدارو رانیسی خو به یې نرخونه د ډالر سره تړي دوی وایي د خاروالۍ لورې پر څارنه نشته او ټول هټیوال توکو تخپل سری نرخونه ټاکي او زور یې د عامو خلکو نه وباسي په هټیو کې ګڼ توکي په کلدارو رانیول شوي خو هټیوال وایي محصول یې ترې ګمرک کې په ډالرو اخیستل شوی که څه هم توکي په کلدارو رانیولې دي خدالاند دکانداران یو څه ګناه هم زمونږ د مونږم د ملت سره جفا کړي مونږم د ملت سره غټ خیانت کړي ځکه مونږ مال واخلو په افغانۍ باندې او کله چې ډالر جګ شغه بیا ډالر ته اړو ګران خرڅو استادو کمخه فکر کړي شل لیټر غوړي په 200 افغانۍ او په 300 افغانۍ کله چې ډالر وخته 2000 3000 200 روپو ته ورسو دا ټوکی چې زما سره په دکان کې چې دا ما په کلدارو رانی ولی دي نو زه دې ته د کلدارو په حساب ماته حساب کومه وصف ما در تمخ کی ویله مخ یو لک افغانی تبادله کی دی په 2 لک کلداري وس په یو لک افغانی د ناخلی په یو لک واتیا زر نو ته بده ته سنجش کې کنه مخ کی د دې ګمرک اغستلو په ډالر باندې 90 روپے کی ډالر اغه وخی منګ نه 2500 روپے ګمرک اغسته دی د دې وریجو د جلال آباد خاروالۍ هم ستونزه مني چې د خار په یو شمیر سیمو کې به سرغړونی شتون لري خو په ویناي چې نوې تګلارې جوړه کړې او لدی ورسته به څار کوي د خاروالۍ مسولین وایي ولوسونه دي ورسره همکاري وکړي سرغړونکو دي ورته په ګوته کړی دوی د کار ځایونه ورته د سرغړونی لامل تړي
باندې کمیسون سره ناشته شوې ده. کمیسون به سر له سبا چې دی هغه نوې نرخنامې جوړوي چې په کوم یو کې تغییر راغلی دی، هغه چې د ډالر پورې مربوط وي ډالر سری ارزښت راښکته شوی دی، نو د هغوی په نرخونو کې هم تغییر راغلی دی. هغې دپاره به سر له سبا نوې نرخنامې جوړېږي. تقریبا مونږ تېر هفته کې نرخنامې جوړ کړې چې هغه په بازار کې د تطبیق وړ دي او ټیمونه په همدې بسې ګرځېږي تر څو هغه عملي کړي. نوې نرخنامې به جوړېږي، نن ورباندې کار شوی دی، سبا انشاءالله هغه به بازار ته وړاندې کېږي، ټولو کلانترانو ته سپارل کېږي چې هغوی په خپلو اټیوالو باندې او مربوطه سنفونو باندې عملي کړي. د نړیوالو بندیزونه، د کار نشتون، یخ ژمی او د خوراکي توکو لوړو نرخونو ګڼ خلک دې تاړ کړي چې په نیمه خېټه ډوډۍ وخوري. سهار ګل احساس، شمشاد نیوز، ننګرهار. د هرات اوسیدونکي له اسلامي اماراته غواړي چې د سړک غاړې درمل پلورلو مخنیوی وکړي. هراتیان وایي ډیری درمل بې کیفیت او تاریخ تیر شوي دي او مسؤولین دي د پلور مخنیوی وکړي. روغتیا پالان هم ټینګار کوي چې د دغه درمل ناروغ ته د ګټې پر ځای زیان رسوي او باید چې له استعمال څخه یې ډډه وشي. ځایي چارواکي وایي د سړک غاړې باندې د درملو پلور د انسانانو له ژوند سره لوبې دي او په دې اړه به ډېر ژر اقدام کوي. د سړک غاړې دغه درمل پلورل له ډېر وخت راهیسې هرات کې دود دي او تر اوسه د مخنیوي لپاره کوم ګام نه دی پورته شوی. یو شمېر خلک هم د سړک پر سر دغه درمل پیری او فکر کوي چې ګټه ور به وي. متاسفانه که بی بندوبری های در این عرصه زیاده، این یک مصیبت بزرگ سالهای جریان داره. پیشنهاد میکنم به امارت اسلامی و صحت عامه هرات تا هر چی زودتر در این قسمت اقدام بکنن تا اینکه جلوگیری بکنن از نشر دواهای بیکیفیت. دلته دا سردرد، امیدیا او نور ناروغیو درمل په غیر مسلکي ډول او د روغتیایي تدابیرو نیولو پرته پلورل کېږي چې د لرو پرتو سیمو اوسیدونکي او نالوستې کسانې د درملنې په موخه رانیسي. روغتیا پالان وایي دغه درمل د لمر وړانګو او نورو بېلابېلو عواملو له امله بې کیفیته شوي او یا یې هم تاریخ تیر شوی چې د استعمال په صورت کې کولی شي ناروغ ته د ګټې پر ځای زیان ورسوي. یا میتونه عوارض خیلی ناګواری وجود بیاره که حتی از این مریضی که فعلا حال مریض داره میتونه عوارض ناگواری وجود بیاره که دیگه حتی قابل تداوی نباشه، میتونه باعث مرگ مریض و معیوبیت و معلولیت دست مریض بشه. دکتران لامی روختره حساب څخه غواړي چې د درمل د پلور په برخه کې د خلکو د خپل سروي او نورو ناغیړیو د مخنیوي په برخه کې کوټلي ګامونه واخلي. د اطلاعات فرهنګ ریاست مسؤلین هم دغه موضوع د اندېښنې وړ بولي او ټینګار کوي چې ډېر ژر باید د مخنیوي هڅې پیل کړي. این در واقع بازی کردن با جان مردم هست و جان مردم بدای مراسم واسه بسیار اهمیت داره. ما ان شاءالله این موضوع را بازم پیگیری میکنیم و از ریاست محترم صحت آرزومندیم که در این بخش توجه خصوصی شوه و حتی به سات مردم کوشش شوه جمع شوه. یواز د سړک غاړې درمل نه دی چې د اخرات اوسیدونکو د مخنیوي غوښتنه کوي، بلکې له لوی سره نیوکه ده چې افغانستان ته وارد شوی درمل ډیره بې کیفیته او د ناروغ لپاره د ګټې پر ځای زیان رسوي. شرف الدین کاکړ، شمشاد نیوز، هرات. د هوایی ډګرونو د ساتنې کمیسیون وایي تیرو څلورو میاشتو کې نږدې 50 تخریب شوې الوتکې بېرته رغول شوې دي او ګڼ شمېر پخواني پیلوټان او انجینران یې خپلو دندو ته راګرځولې دي. د هوایي ډګرونو د ساتنې کمیسیون له مشر سره د شمشاد لنډه مرکه ګورو. د تکرار د پوښتنه کېږي چې دلته قطر، ترکیه او قسمان امارات کار کوي، هغه بېله برخه ده. هغه ملکي هوایي چلند کې په تخنیکي برخه کې په هوایي ډګرونو کې لکه ترمینل معیارول، معیاري جوړول، همدار ازغاستلي کې معیاري جوړول، رادار، همدا د هغه برخه کار کوي. دا د هیواد له هوایي ډګرونو سره نور کار نه لري. دا موضوع هوایي ډګرونو د تنظیم کمیسیون چې ده هغه په دې مورد جوړ شوی ده چې دلته څه په موضوعات کې تشبث راغلی و. تیر وخت چې وو د کابل ادارې دا میدان پر 50 برخو ځینې ویشل شوی وو. یوه برخه ملکي هوایي چلند و، بله د افغان ملي اردو اړوند و، بل د امریکایانو و، درېمه څلورمه د ناټو و، پنځمه د ترکیه و. په 50 برخو هوایي ډګر ویشل. کله چې اسلامي امارت حاکم شو دلته جنجالونه وسره. یوه به هوایي ډګر بول چې هغه شان دغه مربوط کې، بل به دغه مربوط کې، ځکه چې هغه هوایي ډګر چې د خارجیانو په لاس کې و د هغو اسناد هېچا سره نه دلته مربوط دي. نو دغه چارې څه تفکیک غوښتي. دا تفکیک د دانو په ټولو هوایي ډګرو کې شته. البته درېیم هوایي ډګر موږ مطلق نظامي لرو چې هغه یوازې د اسلامي امارت هوایي قواو مربوط دي. هغه د بګرام، د هلمند شوراو او درېیم د هرات شینډن هوایي ډګر. نور اکثریت هوایي ډګرونه چې دي هغه سره دوه برخې لري. موږ اوس پر دوو برخو باندې بیشتر ویشو. هغه نور خارجیان دلته نسته، د خارجیانو شان نسته. هغه د هر چا چې مربوط کېدل هغه ته به ورکوو.
ودلته سم مسایل کې دغه وو اختلال وو دغه مسایل د حل فصل د فار د کمیشن جوړ شو تر اوسه پر موږ د کابل مرکزی هوایي ډګر تفکیک کړی یو سلو سلو شپتر ټولی البته کې د افغانستان وی دا د افغانستان د ملت حق ودلته سیاغه کسان شور چپاولې په خوا کاوه او هغه ته د وطن هیڅ ارزښت درلودنه د وطن مادي او مانوي ګټو ته ژمن وو هغه چې اخر وتلو دا شوله کې خراب يم کړی دینو لکه د دې خپل شخصي ګاډي چې مټران چې هغه ور سره وستل د وطن ز تاجکستان او پاکستان جنی متدرب امر ته جنی تر امریکا پورې ډیره تر امریکا پورې سوال سي دي د ترمیم په پالمه هغه ترمیم دغه دوه اوای ډګن چې ولاري دا دوه هوا انځدي گاونډیان ته هغه هغه کسان یو لري چې هغه دا وطن د ځان د خپل شخصي حق باندې دا شا شخصي حق نه ده هغه سره خبره سوي دغه مشره تر استرداسي دلته ولاري مرته خبره درلودي چې پاتې وي په وطن کې هغه یو احتیاج ګاډي وړي هم شورلکی هم نور وايي البته کې لکه ایو سلو ډیر شته هم در نازمري بلاک هاک هم داسې ټولي په هغه کې هغه بایزبون چې مطلق تخریب شوی وي ټولي تخریب شوی وي یو هم د دینو چې موږ راځي پرواز وکړي ټولي تخریب کړي وي داسې په کمال اخلاص تخریب کړي وي چې په هغه کې څه روغ دین او پیږي یو بل زړه راښکون کې درته وکم د افغانستان د پارا سیمیناتور جوړ شوی وو په 15 میلیونه ډالر باندې سیمیناتور هغه شی دی چې هغه درس ووایي حربي پانتون ووایي درس بیا د چورلکو دوه یا د چورلکی د البته کې هغه بیا ورځ بیا په سیمیناتور کې عملیز د کوي هغه د پرواز کوي مکمل هغه نظام هغه مکمل نظام تخریب کړ دا صفر یو قطعه تخریب کړ او هغه کسان چې په میدان کې پاتې ژمن پیلوټان ژمن انجنيران په یوه کې سم پاتې دي دا هغه په مټ باندې الحمدلله موږ وکړو چې ترنن پر موږ تاسو یو چلويشت چورلکی فعال لرو له یو احتیاط وځه چلويشت نور چې دا هغه چې تخریب شوی دی هغه به شلو تر د ترمیم حادثه کې په ډیر ابتدا کې چې اسلامي مرض حاکم سو هغه ته په غیر رسمي ډول باندې خبر ورته وسو چې موږ شاندې ستاسو پام وي چې تحفظ او استرداد نو هغه سره بیا رسمي خبرې هم سوي دي ممانعت نه ده سوي او نه د ممانعت حق څوک لري او نه د حق څوک ځانته ورکوي یو خبره بلد دلته خلک کله کله وایي دا تشبیه واوري په مطبوعاتو کې هم وردی دي او لدی ورسره بمبو وایي چې دا باید له امریکا سره خبره وشي دا مال د امریکا نه ده دلته درې ډول شان مرتبات سوي دي هغه پر درې نه باندې موږ وښو هم له حقوقي اړخه هم له سیاسي هم له شرعي زه به خبره ته شاده واضح کړم دلته څه شي پات کبه جنگ باندې پات سوي هغه غنیمت ده که په سوله باندې په توافق باندې سوي وي هغه فایده به له جنگ که په زغاسته کې راځي هغه شي پات سوي هغه ووته شي پات سوي د چشت د بیت المال که بیت المال کې فایو غنیمت ده په هر لحاظ باندې د اسلامي امارت او دغه ورس حق ده ان شاء الله تر دا ظرفیت موږ ورکشاپونه کې ستاسو دغه راځي تم ترمنولوژي کې پروسه جاته تدیر دي او موږ انجنيران په ډیر اخلاص باندې کار کوي دا همدارس پیلوټان موږ ان شاء الله تعالی باور لرو چې دا پاته به موږ ټول ورغور سی او هغه چې له هیواد څخه ایستل سوي دا به ان شاء الله راته استرداد شي تر اوسه پرې ضرورت نهسته خو دا یو خبره ده په نړۍ کې معمول ده په ځینې تړونونو سره کېږي د همدارس د هیوادونو ته مابین تعامل وي د چورلکو د تیارو د نور تیارو د غوړو د پاره ترونه نیوی د روزورو د پاره ترونه نیوی دا به خامہ خکې د اسلامي امارت حق هم د ورس حق هم د وبایت مرتاسي پیاول ځواک وړو دغه د پاره ضرورت ده موږ د دنیا سره هم شته اړیکات وي او په دغه مورید کې موږ تعامل هم یو مرسته هم چې په څلور میاشتې کې نیمه ترمیم شي ان شاء الله تعالی په لاندې مده کې به دا نور ترمیم شي موږ انجنیر هم په کار باندې اخته دي او د ورځې په زیاتو سره مرتاسي د روغ چورلکو او د نور تیارو ته د ځکې هم دا پیلوټان چې په مخکې په افغانستان کې ودا افغانستان کډرونه دي دا افغانستان پیلوټان دا دینې چې دی ګوند د تنظیم او دی جاو دی ادارې او دی بل چا مربوط هم دا رات انجنيران او بل خبر باید زواځه کوم چې تر اوسه پورې موږ دا چې پرونی چې لا کې ویل په کندهار کې دا خبر کې چې دا طالبانو الوزولې اسلامي مارتوس پر پیلوټان نه دی روزلې دا هغه پیلوټان دي دا به هم هغه تخنیکی ستونزې په تیارو کې راځي دا ټول کار استل سوي ټول کار لوي دی لوي او په لوي لاس باندې کار سوي دا غره غوړ چارې کې په خامه خاصتون زوي کله دا ستونزې پیښې ده تر اوسه موږ تعالی پیلوټان دي روزل دا غزالې پیلوټان دي سم دا کار کوم هم ځاله انجنيران او تر اوسه پر موږ خارجي انجنیر هم نه لرو په یوه کې او البته دا یو ضرورت ته باید موږ سره دنیا تعامل وکړي په دې برخه کې کومه کړس اوس هم د لوبولو ډګر اسو خبرونه لرو
بنگلاديش په لومړي ځل له نیوزیلند څخه ټیسټ لوبه وګټله. د بنگلاديش او نیوزیلند ترمنځ د دواړو ټیسټ لوبو څخه په لومړۍ لوبه کې بنگلاديش بریا خپله کړه. دغه لوبه کې ټاس بنگلاديش وګاټه خو توپ اچونه یې غوره کړه. نیوزیلند په لومړۍ پاړۍ کې دوه لوبغاړو په سوځېدو 328 منډې جوړې کړې او بنگلاديش لوبډلې وکولې شول 458 منډې وکړې. په دوهمه پاړۍ کې بیا نیوزیلندۍ لوبډله په 198 منډو آؤټ شوه. چې یاد هدف د بنگلاديش لوبډلې لوري د دوه لوبغاړو په سوځېدو سره پوره او په لومړي ځلې په ټیسټ لوبه کې نیوزیلند لوبډلې ته ماتې ورکړه. ټاکل شوی چې د دواړو لوبډلو ترمنځ دوهمه ټیسټ لوبه د روانې میاشتې په 9 نیټه ترسره شي. څلور افغانسکي وهونکي لوبغاړي به په آسیایي سیالیو کې ګډون وکړي. د افغانستان د بدني روزنې او ورزش اداره وایي څلور افغان لوبغاړي به د اسکی وهنې په آسیایي سیالیو کې ګډون وکړي. مسؤولینو ویلي دغه لوبې په ګاونډي هیواد پاکستان کې ترسره کیږي. د اسکی کوالیفای دغه سیالۍ به د روانې میاشتې په 14 نیټه ترسره شي چې د څلور افغان لوبغاړو ترڅنګ به پکې د اته آسیایي هیوادونو لوبغاړي هم ګډون وکړي. او وروستی خبر دا چې په بیلابیلو وزنونو کې د څلورو ولایتونو ورزشکارانو سیالۍ ترسره کړي. د افغانستان د بدني روزنې او ورزش ریاست څخه په خپره شوې خبر پاړه کې راغلي چې دغه سیالۍ د کاپیسا ولایت په جمنازیوم کې ترسره شوې چې د کابل، کاپیسا، پروان او میدان وردګ ولایتونو څخه پکې څلوېښت لوبغاړو برخه اخیستې وه. دغو سیالیو ته د سلګونو مینهوالو سربیره د کاپیسا والي او یو شمېر نور چارواکي هم ورغلي وو. مسؤولین یې وایي د یادو لوبو څخه یې موخه د ځوانانو ترمنځ یووالی، د سولې پیغام او ورزش ته هڅونه وه. اوله یواده بهر بیا ایران د قسن سلمانی د قتل په تور یو سلوش کسان تور کړی دی. ایرانی چارواکو یې شاوخوا نه هیوادونو ته یې یو رسلیکونه سولې چې دغه یو سلوش کسان محکمه کړي. ایران د خبر د استعمال کوي چې د سپای پاسداران ډلې د مشر جنرال قسم سلیمانی د وژنې دوه کلونه پوره کړي. اخوا د ایران ولسمشر ابراهیم رئیسی وړ مورا سمویل وو چې امریکایي چارواکي باید په دې تړاو محکمه شي. تر دې وړاندې نورو ایرانی چارواکو هم له ټرمپ او امریکایي چارواکو دغه شخصي ګواښنه کړې ده. په دغه راپور کې د یادو یو سلوش کتنو دل ګلوی نه دا شوی خو ګمان دا دی چې ډیری به امریکایي وګړي وي. قزاقستان ته د روسي ځواکونو د ننوتلو لپاره تابعه نیول شوې ده. قزاقستان وروسته له هغې له روسیې د همکاري غوښتنه وکړه چې لاریونونه په ملي انقلاب واوښته. دغه لاریونونه چې د روانې جنوري میاشتې په 2 نیټه پیل شوي وو چا دا تصور نه کوه چې په ملي انقلاب یې واوړي. ویل کېږي چې لاریون کوونکو اوس ملي پاڅون کړی او ټولې دولتي ادارې نیولې دي. بل لور ته د قزاقستان ولسمشر له ګاونډي ودونو او په ځانګړې توګه له روسیې غوښتي چې له دې کړکېچ څخه د وتلو په موخه ورسره مرسته وکړي. ټول دولتي لوړ پوړو چارواکي او کابینه اړ شوي چې استعفا ورکړي او حکومت پرېږدي. روسیې ویلي چې د قزاقستان د ولسمشر غوښتنې ته باید مثبت ځواب ورکړي او مداخله به وکړي. شمالي کوریا وایي د وړمې ورځې توغول شوی توغندی هایپر سونیک وو. تېره ورځ ځینو راپورونه ویلي وو چې دغه توغندی بلاستیکي وو خو شمالي کوریا حکومت دغه راپورونه رد کړل. شمالي کوریا دا هم ویلي چې د توغول شوي توغندی ازمایښت بریالی وو. د دغه توغندی سرعت څه باندې 6000 کیلومتره په ساعت کې ګڼل شوی دی. شمالي کوریا د سختو بندیزونو سربیره هم د دغه توغندی ازمایښت کړی دی او د لا نورو ازمایښتونو ټینګاري هم کړی دی. له تېر اکتوبر وروسته دا لومړی ازمایښت دی چې په 2023 کال کې ترسره کیږي. او د نړۍ حالاتو سره خبرنده چې ترکیه هم د هغو هیوادونو په قطر کې راغله چې د کورونا ویروس ډېرې پیښې پکې ثبت شوې دي. اوس مهال ترکیه، فرانسه او برېټانیا هیوادونه دي چې د نړۍ په کچه پکې د کورونا ډېرې پیښې ثبت شوې دي. د تازه راپورونو پر بنسټ یوازې په فرانسه کې د تیرې سې شنبې په ورځ له 3000 زیاتې پیښې ثبت شوې دي چې نوی ریکارډ جوړ کړی دی. له فرانسې وروسته بیا برېټانیا هیواد دی چې د کورونا د پیښو ثبتېدو له امله پکې سخت محدودیتونه لګول شوي دي. هلته روغتونونه د ډاکټرانو او نورو روغتیا پالانو له کمښت سره هم خدي. بل ورته د کورونا نوې بڼه اومیکرون هم ورستر بلې د پراخېدو په حال کې ده او ډېره ژر لیوه نه بل ته انتقال کیږي. پام دې سره مو خبرې ټول کمپایټر سیګل ماته ملنه خطرما خېشې کوي.